څنګه مینوال، امید لرم چې تاسو ټول بروغ جوړ، ټیک ټاک، فټ فاټ، خوشاله، سوکاله او د ژوند په مزو کې. خجنا ماته ویلی شي فرهاد رضا او تاسو ری شمال رنگونه د شمال ریډیو سټوډیو نه نه خپنی غا د هوا په چپو اتم 98.6 ویب سټ تلاري شمال ریډیو ډاٹ کام او په شمال ریډیو اپلیکیشن باندې سمر ملګری چې دا ټایم زموږ آواز اوري دی را فر دیر لور ملا کڼ ممن با جوړ ملک ملک بهر گاونډي هی وادونی کې چرتم چې زموږ آواز اوري. خجن افسو کم چې چرتم یتا سټول تو ور خاص کر خاموش لسنر تاسو چې په خاموشه باندې شمال ریډیو پروګرامونه اوري. دا ټایم شمال رنگونه پروګرام اوري. تاسو ټول ته شمال رنگونه پروګرام کې هر کله ستړي مشي اور په خیر رغلي وای. څنګه جناب تاسو ټول خا جناب نن د کال 2019 د جون د میاشتې 11 منټه د وخت را سره شوې د شمال ریډیو سټوډیو په غړي کې 2:01 د اتوار ماسپخیم دی. کله چې ماسپخیم شنو بیا تاسو ته معلومه ده چې په شمال ریډیو کې شمال رنگونه پروګرام شي، ستاسو رنگونه شي، زمونږ رنگونه شي، یعنی زمونږ او ستاسو په شریک رنگونه شي. خو څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې شمال ریډیو خپل ټول نشریات سپیشل کړي دي. د کوم وخت نه سپیشل کړي دي؟ ولې سپیشل کړي دي؟ د 1 اگست نه سپیشل کړي دي جناب. په دې خاطر باندې سپیشل کړي دي جناب چې تاسو ته دې معلومه وي چې د پاکستان د ازادۍ روز را روانه ده. 14 اگست څو ورځې پاتې دي، د شمیر څو ورځې دي. په دغه خاطر باندې شمال ریډیو خپل ټول نشریات سپیشل کړي دي د 1 اگست نه. خو هم په دغه ورځ باندې د شمال ریډیو څلورمه سالګره، یعنې څلورمه کلیزه هم ده، دغه پکې هم ده، د دغه نه مخکې نن پکې د چا اختر دی، د چا سبا دی. نو په دغه دریو خوشحالیانو سره چې شمال ریډیو خپل ټول نشریات سپیشل کړي دي، تاسو ته دې معلومه وي چې د سهار نه کم فارمیټ دی د شمال ریډیو د پروګرامونو، کم شیډیول دی د شمال سهار پروګرام آغاز چې کیږي، دغه نه تاسو ته معلومه وي چې کم کالران پکې مونږ راغواړو شمال ریډیو ته ټلیفون کوي، ریګولر ټلیفون کوي، ریګولر کالران نوم ورته ورکړی شوی دی، هغه چې راغواړو. بیا په هغه پسې د 10 بجو نه وروسته کم پروګرام چې وي شمال سهار د 9 نه تر 10 پورې وي، او بیا د 10 نه چې د 12 بجو پورې تاسو نمبر په چینارونو پروګرام اوري چې په هغه کې هم مونږ ریګولر کالران راغواړو. او تاسو چې وسره آشنای د 1 اگست نه، دغه نه مخکې خو تاسو وسره آشنای، خو چې کله سپیشل شوی دی پروګرامات نو تاسو ته معلومه چې هر یو پروګرام جی تاسو پکې بدلون ویني، تاسو به محسوس کوئ چې ولې سپیشل شوی دی او څنګه سپیشل شوی دی. تاسو پکې هغه چهره ویني، تاسو پکې هغه چهرو اوازونه اوري چې هغه جی شمال ریډیو کالران دی، او تاسو په ذهن کې دا غوې د پاره ډیر څه جوړ دی چې دا به څنګه انسان وي، څنګه سړی به وي، یا به څنګه هلک وي، هر څنګه چې تاسو سوچ جوړ کړی وي هغه پکې تاسو جی د تصویر په شکل کې او د پکچرز په شکل کې، یا دغه نه علاوه د ویډیوز په شکل کې. نن جناب بلشان پروګرام دی، هغه به درته وایو چې څنګه بل شان دی، هغه به درته رسته وای. خو بیا چې کله جی د نمر په چینارونو سلسله ختم شي، په 12 بجې باندې ریډیو آپ شي شمال ریډیو نشریات، 2 غنټې بریک کی، بیا په 2 بجې باندې واپس، 2 بجې ریډیو آن شي، په 2 بجې باندې تاسو اوس دا پروګرام کم چا وری شمال رنگونه. شمال رنگونه پروګرام کې بیا هم جی د 13 ورځو تاسو ته پارمیټ معلوم وي. تاسو چې کم 13 ورځې پروګرامونه کم ختم شو، کم روان دي، سلسله ختمیږي، نو په هغه کې تاسو جی د کالرانو مختلف خلکو د مختلف کالرانو خبرې واورېدي. نن جناب سپیشل رنگونه او ولی سپیشل دی، د چاره پاره سپیشل شوی دی، او کم سپیشل خلق را سره دی هغه به درته هم وایدا. خو سپیشل را سره دی، دا خو را سره یو سپیشل دی، الله دې راته ژوندې لري. خو امین امرات وایو بخل ځان ډیر خپکیږي، ولو نار سو پزان خپکیږي، خو بیا دی ډیر زیات فزان باندې خپکیږي. جناب بیا د رنگونو نه علاوه چې کله په 15 بجې باندې رنگونو پروګرام ختم شي، نو بیا مونږ ریډیو آپ کیږي، یو غنټه بریک راځي، سپکې بیا په 2 بجې باندې واپس شمال ریډیو آن کی. تاسو پکې ډاکټر سي پروګرام اوري، او داغه نه پس بیا تاسو چې یو غنټه دغه پروګرام اوري، صحت لوی نعمت چې ډاکټر سي راځي تاسو لپاره پکې د صحت حواله سره خبرې اترې کوي. دغه نه علاوه بیا چې 8 بجې شي تاسو خبرونه اوري، خبرونه پسې بیا جی د هر شپې ځان خپل خپل فارمیټ ته خپل خپل پروګرام دی، او د هر پروګرام خپل خپل شفره هغه تاسو ری تاسو بجې د شپې پارمیټ هغه پروګرامونه اوریدلی کوم چې تیر وشو د 1 اگست نواله د اوس نننې ورځ پورې د شپې پروګرامونه به تاسو اوریدلی، تاسو به انجای کړی، او تاسو به کتلی هم وي پکې څه پروګرامونه. په دغه خاطر باندې جناب شمال ریډیو د شپې پروګرامونه هم سپیشل کړي، او د ورځې هغه هم سپیشل دي. نن جناب رنگونه د نور کله په نسبت باندې ډېر زیات سپیشل دي. ولې سپیشل دي؟ خو په دې سپیشل نشریاتو کې تاسو په اول ځل باندې شمال رنگونه په ژوندۍ باندې، یعنی په فیسبوک باندې تاسو کتې شي، هغه اوریدونکي چې موږ په ریډیو باندې نور کلوري
نو جناب تاسو تللی شئ خپل فیسبوک کې شمال ریډیو سرچ کولی شئ، الته جی په شمال ریډیو چې کوم پیج دی په هغه باندې تاسو مونږ نن بالکل لایو کتلی شئ، سره د اکرم خان او څوک چې سپیشل را سره دي، څوک چې مونږ را غوښتلی دي جناب، او تاسو ته مخکې نه د پرون نه حالن کې ویلې شوې دي چې نن به زمونږ سره سپیشل خلک وي، څوک به سپیشل وي جناب، او څنګه راغلی دي هغه به درته هم وایو چې په څنګه را ورسېدل، څه مشکل ورته وو کنه، مشکل به خو به خامخا وو جناب چې د هغوی ژوند د مشکلاتو سره دی، هغه در تخایو جناب چې د چا ژوند د څنګه مشکلاتو سره دی، هغه در تخایو د دې نه وروستو بیا کمپارمیټ دی هغه به هم تاسو ته وایو جناب. خو نن مونږ سره جناب په سپیشل رنگونو پروګرام کې سپیشل خلک دی د معاشرې، خو خبره مې دغه کوله چې کوم خلک مونږ په ریډیو باندې اوري، نو نن جناب تاسو مونږ کتلی شئ، زمونږ دغه اوازونو سره سره زمونږ چهرې هم تاسو جناب په فیسبوک باندې کتلی شئ، لاړ شئ جناب د فیسبوک ویزټ وکړئ، ویزټ کوم ځای ته وکړئ جی، شمال ریډیو سرچ کړئ په ټول فیسبوک کې، په یو ځای کې بدته په نظر باندې راشي د شمال ریډیو په نوم باندې چې کوم پیج دی هغه پیج جناب تاسو ویزټ وکړئ، هغه ځای کې چې جناب تاسو مونږ وګورئ، هر یو پروګرام تاسو هلته کتلی شئ د شمال ریډیو، اوس پورې چې کوم پروګرامونه شوي دي په ویډیو شکل کې، په ویډیو فارم کې هغه پروګرامونه تاسو ټول کتلی شئ. دغه سره سره جی زمونږ پروګرامونه تاسو په یوټیوب باندې د شمال ریډیو په نوم باندې یوټیوب دی، کله چې تاسو یوټیوب ته لاړ شئ په یوټیوب کې به جناب شمال ریډیو سرچ کړئ، هغه به جی تاسو هلته چې مونږ کله سرچ کړئ نو بیا به د شمال ریډیو راشي، زمونږ مختلف پروګرامونه تاسو چې کوم یو پروګرام ګورئ هغه به راته د شمال ریډیو د یوټیوب په چینل باندې میلو شي، او بیا پکې تاسو زمونږ د پروګرامونو پہچان کولای شئ چې د چا پروګرام په کوم ځای کې دی، څنګه پروګرام دی، او اکرم خان څنګه دی. نو ماشاءالله نن یې ځان ډېر برابر کړی دی، سبا اختر دی، د چا خو نن اختر دی که چا نن کړی، تاسو ته جی د غټ اختر خوشحالیانې ډېرې ډېرې مبارک شه، سره د غټو غوښو که وړې غوښې وړې غوښې درته مبارک شه، خیر دی مونږ نه غواړو جناب، مه را غواړئ، مونږ به خیر دی سبا وخورو انشاءالله، او کوی نه خورو څه خبره نه ده، خو مونږ زړه صبر کړی دی، اکرم خان ته لږ را ولېږي، د زړه لږ داسې وي چې کله کله صبر تینه نه کېږي، چاولو سره هم لېږي که چاولې ته ولېږي هم لېږلی شئ ورته. خبره مې د یوټیوب چینل کوله جناب، نو په یوټیوب چینل باندې تاسو مونږ هلته کتلی شئ، په هغه ځای کې تاسو زمونږ پروګرامونه سرچ کولی شئ، خو چې نوم درنه جناب غلط نه شي، شمال ریډیو په دغه باندې زمونږ د یوټیوب چینل دی، هلته تاسو مونږ کتلی شئ، او چې تاسو غواړئ چې د شمال ریډیو کوم نوی پروګرام وشي چې هغه ماته جی د ټولو ناول راشي، چې کوم پروګرام د شمال په یوټیوب باندې وشي او هغه یوټیوب ته راشي او په یوټیوب باندې موجود وي، که تاسو غواړئ چې د ټولو ناول هغه پروګرام ماته راشي، زی وګورم او زی خوښ کړم، زه پکې چې سو د سره پاره یې ګورم او یا د سره پاره یې اورم چې هغه پکې زه وګورم، نو تاسو جی دغه لپاره به سبسکرایب زمونږ هغه به هیروئ نه، چې کله هغه تاسو سبسکرایب کړئ نو هغه نه پس بیا تاسو ته جی زمونږ پروګرامونه راتلی شي، ځکه چې تاسو تل د جی ریکوېسټ وکړو چې تاسو نه تاسو پروګرامونه غواړم، نو کله چې تاسو زمونږ پروګرامونه غواړئ هغه به وچ بالکل حاضر جناب ویلکم، نو تاسو ته به بیا زمونږ پروګرامونه راځي، تاسو چې زمونږ پروګرامونه کتلی شئ په یوټیوب چینل باندې هغه هم د شمال ریډیو په نوم باندې دی، او په فیسبوک پیج باندې تاسو مونږ ګورئ، په فیسبوک کې مونږ ګورئ، نو بیا جی هم په شمال ریډیو باندې کتلی شئ، تاسو مونږ لیدلی شئ، هلته زمونږ پروګرامونه تاسو سرچ کولی شئ. اوس لایو چې کوم زمونږ چینل دی، چینل پورې خبره کومه جناب، خبرې زیاتېږي مخې ته، پته نه لګي نن ماته خبرې را یادېږي چې څه چل دی، اکرم صاحب اشارې راته راکوي بار بار، سیګنل لکه چې مخکې لاړې مخکې لاړې، خو بس وروسته به شم. اکرم صاحب تاسو خیر دی، خبر کېږم یو خبره کوم، د هغې لپاره معذرت خواهم. هغه دا خبره جناب چې په کوم پیج باندې تاسو مونږ اوس ګورئ، یعنی مونږ تاسو ته کمی خبرې درځي او د خبرو سره سره تاسو ته زمونږ تصویر راځي، تاسو مونږ ګورئ هم دغه چینل زمونږ جی زمونږ فیسبوک پیج دی، دغه زمونږ اوریجنل پیج دی چې کوم اوس تاسو مونږ په وینې، تاسو مونږ په نظر باندې راځو، دغه چینل تاسو جی لایک کړئ، شیر کړئ د خلکو سره، چې هغه خلک چې کوم د شمال ریډیو مینوال دي، اوریدونکي دي، او خوښي هغه غواړي چې د شمال ریډیو په فیسبوک باندې وګورم چرته، نو تاسو ورسره شیر کړئ د خپل ملګرو سره، او زمونږ دغه آواز زمونږ دغه تصویر او زمونږ دغه پیج دا وته جی مخې ته ورسوي، هغوی د نظر یې تیر کړي. خبرې ډېرې زیاتې نه کوم جناب، مونږ سره نن سپیشل رنگونو پروګرام دی، او په سپیشل رنگونو پروګرام کې مونږ سره جناب د معاشرې سپیشل خلک دي، څوک دي چې معذوران رونه دي زمونږ جناب، باقي کې مشران هم دي، کشران هم را سره دي، او څوک مو راغوښتلي دي جناب، د کم کم زینه مو راغوښتلي دي، او څنګه مو راغوښتلي دي، د کم زینه راغلي دي، او څوک دي او سو دي. نو یو دوا درې څلور پنځه شپږ، او دا اکرم صاحب سره اووه اته او نهه، ډېر زیات راغلي دي، سه نه کېدل چې هغه مو
تاسو ته په فیسبوک باندې خودلی وی په ریډیو باندې تاسو ته خودلی وړي زیات راغلی دی جناب مینې وا او مونږ چې څنګه وایو چې د شمال ریډیو چې کوم خلک دی کوم اوریدونکو دی نو دا غوي ټول دا چینل په شریکه باندې دی فیملی چینل دی یعنی زمونږ کورنۍ چینل دی چې کورنۍ چینل دی په شریکه مو چینل دی فیملی دی نو بیا خو به جناب د دې خلکو هم حصہ شته کنه حصہ ورکو چې حصہ ورکو نو پروګرام به مول ورکو خو چې کله پروګرام ورکو نو بیا جی یوازې دا پروګرام ولا خلک په دې دنیا کې یا په دې سیمه کې د باجوړ په سیمه کې په دې پښتونخوا کې نه دي کنه کم چې موږ را غوښتلی دي د دې ډېر زیات اوریدونکو هم خاموش اوریدونکو دي د معاشري سپیشل خلک یادوم مازوران رونه یادوم مازوران خويندې میاندې مشران کشرن هغه ټول یادوم نو جرام نن چې زموږ سره کم سپیشل خلک دي مازوران خلک زموږ سره په دې پروګرام کې میلمانی دي نو څوک چې ټلیفون کوي نو هغه به جناب صرف او صرف مازوران رونه او مازوران خويندې مشران کشران کوي ځکه چې پروګرام ما غوي ته سپیشل ورکړی ری او دا ټک ټایم چې کم دی درنګونو اوسنواله تر 15 بجو پورې دا جی د خلکو په نوم باندې دی چې ردیو خلکو په نوم باندې دی نو بیا به جی هغه خلکو ته پکې دا غوي خلکو आवाज بم پکې او روداوی غږ بم پکې او روداوی مسلې بم پکې او روداوی ستونزې پکې او چې غوي د کوم ستونزو سره مخ دي جناب او د شمال ریډیو پروګرامونو تر کومه حد پورې او سمره خوخی کوخخی نو ولي خوخی نو هغه خلک په ټلیفون کې کم چې مازوران خلک دي د معاشري سپیشل خلک دي جناب برا کرم نن به تاسو رقم چې روغ خلک دي جناب تاسو الله روغ لره خو چې کم د معاشري سپیشل خلک دي سپیشل پرسنز وته ویل کیږي یا کم زمونږ مازوران رونه خوین دي هغه خلک به جناب صرف صرف په پروګرام کې ټلیفون کوي نور خلک به جناب ټلیفون نه کوي تاسو نړی زیات معذرت خوایم تاسو به جی ټلیفون نه کوي او کوم میسجونه کوي نه بالکل بیا کولای شي په بها تاسو پر حاضر جناب یو تاسو پر راغلی اکرم خان را سره موجود دي خبرې زیاتو منه بیا راته غوسه کیږي اوس کو تاسو مونږ ګوري اوس خو غوسه نه کوي نه ماشاءالله خان دی مو ګوریم او چې څنګه جوړ شوی دی یا څنګه برابر کړی دی ځان نو غم تاسو ویني او چې کله مونږ د ریډیو نه اپ شو مطلب لایو د ریډیو نه مواز نه درځي تاسو ته مونږ ګورم تاسو نو مونږ په دې فری ټایم کې نو بیا ردی خبر زور زمنګ نو باسي نو را سره موجود دی ستړي مشه په خیر علي محترم صاحب خوشاله شي خو خوب دره اوس خو دې نه ما تر په پام شو او چې څومره مینوالي تا ته بغوسی ګران کتونکو اوریدونکو اکرم خان ستاسو په درنه خدمت کې سره د خپل ملګري پر حضرزه حاضر دی او د دین علاوه موږ سره زمونږ خاص رونه چې کوم دي سپیشل رونه کوم چې زمونږ مازوران په نوم یادیږي نن دا پروګرام هغوی ته موږ محتس کړی دی نن دا هغوی نمبر دی موږ چې وایو کنه چې شمالي رو د کمالي رو د هر چا ریډیو نو بالکل زمونږ پرومو کې داسې شته ستا آواز ما آواز او د ټولو آواز نو دا د ټولو آواز شمالي ریډیو موږ سره ګڼ شمېر ملګري موجود دي سټوډیو کې او بالکل زینو لکه مایکون ته نو موږ ډبل ډبل کې نه ولي یو ملګری مې ځان سره خوا کې کینو هو بیم زمنګ زړه غټ ان شاء الله نورم چې موږ سونه اوریدونکو دي او به د کالز په ذریعہ راځي کوم چې زمنګ مزوران رونه خويندې دي او دا زمنګ نور عام کوم نارمل ټیک ټاک صحیح تندرست رونه دي نو هغه به د کال کول کوشش نه کی صرف مزوران ته دی نمبر ورکی یا که وي نشي ملاولې نو د غروغ دی ول ملاو کی او هغه د موږ سره خبرو کی چې هغه ته سم مسایل دي او د خپل رون ته بس وای رابطې نمبر بم درته وایو 0942 242 433 او که تاسو میسج را لګین خو میسج اجازه هر چا تشتا تاسو رلګل شي اکرم خان پر حضرزه نور مینوال زمنګ سره کم چې نور کله کال کې هنن موږ په سټوډیو کې موجود دي د نور کله نن زه ډیر خوشاله ما چونکه موږ سره د زمنګ مزوران لونه چې اواز به راته خو لید کته نو شوي او امید لرم چې هغه به خوشاله شي او دا غوینه به پښتنه کوي چې څومره خوشاله دي چې سټوډیو ته نن راغلي دي او په سټوډیو کې موږ سره سلیمان دانش صاحب موجود دي او د نیلوا لقمان او د دین علاوه زموږ سونه مینه واچ دي کتون کې دي او ردون کې دي کنه مل نه بهر دي یا پاکستان د نه دي د مل نه بهر یا شیر نه یو خیر زموږ سونه په زاپور نه دي نو ټول ته هر کله وایم په شمالنګون پروگرام کې بالکل اکرم صاحب موږ سره په تکنیکی اړخ باندې سلیمان دانش صاحب موجود دي جناب چې تاسو موږ په دې شیشه باندې ګوره یو مونږ تاسو ته جی په نظر باندې راځو دا د غوی کمال لی هغه خپل خدمات ورکړي حالانکه زیاته ګرمي تاسو به مونږ ویني چې خولي رضا نه پاکو خدا به خیر تاسو نه مایند کوي چیرې دا څنګه لګیارې زمیدار نه څنګه زمیندار خو یو ځکه چې درته زمونږ ډیوټي را ذمہ داری بس خو نو جناب موږ سره نن په دې سپیشل رنگونو پروګرام کې د معاشري سپیشل خلک میلمانی دي یعنی مازوران رونه را سره میلمانی دي هغه طرف ته برازم حالانکه د اکرم صاحب خاطر نږدې ارزه صاحب یو خبره نه راشي و چې نن به د ډیرو مینوالو اخترو نو هغه ټول ته غټ اختر خوشحالي مبارک شي خو سرکاري توګه باندې سبا ده نو ان شاء الله تاسو به ځان سیټ کړئ اکرم زبا زبا سبا ځان سیټ کوم نو خو اچانک راولو لګه خو زه امید لرم چې مینوال به زمونږ د پروګرام خوښ کی او پروګرام
افغانانو ته ډېر خلاګانې ورکوي د خپل غږ په ذریعه د میسج په ذریعه. او کوم زمونږ مسافرونه دي خیر دی هغوی ته اجازه شته شمال باجوړ ته خپل میسج را لېږلی شي په کوم پیج چې مونږ ګورو دا کې زمونږ د میسج آپشن شته هغې ته به میسج را لېږي. بالکل جناب. نو تاسو چې کوم خلک مونږ ګورئ نو تاسو جی زمونږ دغه پروګرام چې کوم د معاشري سپیشل خلک دی جناب او تاسو مونږ ټول ته سپیشل وایو زمونږ د خدمت محتاج دي هغه خلک مونږ سره جناب نن په پروګرام کې میلمانه دي. نو که تاسو غواړئ چې دیو د غږ په ټوله نړۍ کې خور کړئ نو هغه ستاسو د خپل فیسبوک اکاونټ ذمہواري ده ستاسو ذمہواري ده چې تاسو د خپل نه شیرنګ وکړئ د خپلو ملګرو سره. ان شاء الله دا پروګرام به جی ډیرو خلکو ته ورسي او ډیر خلک به د دیو د ستونزې د دیو مشکلات د دیو ژوند چې کوم د ستونزو سره مخ دی دغه نه به ټول خبر شي او بالکل د دیو څنګه ګران ژوند دی. حالانکه که مونږ خپل ژوند ته سوچ وکړو جناب که چېرته مونږ روغ کم خلک یو هغه په څلور څنګه روغ یې نو که چېرته لږ شان مشکل را پکې راشي مطلب څه مسله راته راشي څه درد راته پېښ شي څه نیمګړتیا راشي خدای مکه نو څومره په خپل ځان باندې خفه کیږو څومره خپل ځان بیا غواړو چې یاره د مختلف خلکو سره جی میلاو شم خو هلته جی مونږ ته خپل جسم یا خپل بدن مونږ ته اجازت نه راکوي ځکه چې مونږ تللی نه شو هلته مونږ د هغوی سره خپل خوشحالیانې شیر کولی نه شو که اختر را روان دی جناب. نو کوم چې روغ خلک دی وایي سواد ته به لاړ شم او کالام ته به لاړ شم او د کالام سره سره جی ملنجبې ته به وچې هم لاړ شم د هغه میلو هغه پارکونو ته به لاړ شم چې کوم زما زړه غواړي. خو دا خلک د دیو جناب خپل جیبو ته اجازت ورکوي هغه په خپل ځای باندې او خپل جسم ته اجازت نه ورکوي چې ته نشه تللی هغه ګڼه کې په هغه رش کې تا ته هغه وسایل نشته ته هغه ستا په بدن کې هغه طاقت نشته چې ته دغه خلکو شان ژوند تیر کړي هغه شان چکر ولګې هغه شان په زنګوګانو کې وزانګې او هغه شان په پارکونو کې مزې وکړي هغه شان چکرې ولګې هغه شان په ګاډو کې او ګډاګانې او هغه شان مستي وکړي. نو هغه جناب دوی ته خپل جسم اجازت نه ورکوي. نو خبره په دې خاطر باندې کوم لکه تاسو جناب د دې خلکو دا ژوند ګورئ شیرنګ وکړي چې خلکو باندې د دې دا حالات او د دې دا ژوند جناب تاسو وګورئ او د دې د سختو نه تاسو خبره کوي. نو راځو بجی د خپل اولی میلمه طرف ته. بالکل میلمه طرف ته به مرزو خو سمره زمنګ اول چې دی کوي چې موږ په یوټیوب چینل باندې دا کتل غواړو د فیسبوک نه علاوه نو شمال لیډي به ورکي په یوټیوب کې او ضرور دې سبسکرایب کی او کوم چې د بل یا غنټي دا کنه اند کلیک کی نو زمونږ مختلف قسم ویډیوز به غوي ته به ډایرک لکه تازه به دا ورزي ان شاء الله. نو دا څه کوم چې خپل خبرې مختصر کو دا ایجنډا یا د حکم بنیاد می تاسو ته په دې خاطر بنې خو چې تاسو تر پروګرام دغه مقصد پته ولګي تاسو په هغه مقصد باندې پوه شئ او تاسو جی د خلکو نه خبر شئ چې څو خلک را سره دي. جی بالکل سپیشل خلک را سره دی جی او د معاشري سپیشل خلک کم دي هغه جی زمونږ مازوران رونه خوین دي خو موږ سره جی مازوران رونه مشران کشران موجود دي. ټول اول بجی زرا زم زمونږ سره د معاشري سپیشل ملګری سپیشل خلک چې د معاشري دي نو موږ سره پاږی کی محمد درور چې د انعام خورو چینګي سره تعلق دی موږ سره موجود دی جناب دوانو سترګو باندې وړوندې د دوانو سترګو نظر نشته هغه پښتنه به هم کو چې ولې نشته آیا ذاتی دی قدرتی دی کنه وروستو سمستر غلی ده. نو محمد تاسو ته هرکلی وایو په شمال ریډیو کې سپیشل پروګرام کې سپیشل رنگونو پروګرام کې ټول درکلی وایم ټول ستاسو شمال ریډیو ټول اوریدونکو ټول شکریا ده کوم چې موږ دې زیاتره وښتلو او د ټول نړۍ شکرګزار یم تاسو مننه کوم محمد صاحب کراته وای محمد صاحب شمال ریډیو ته خیر سره راورسېدې مشکل خو بخامخ او تاسو ژوند د مشکلاتو سره دی خو بیا هم بخیر سره راورسېدې شکر دی خو بخیر سره راورسېدې مړ هیڅ مشکلات نه مونډر خوش تور سره راوړې خوشاله نو هر کله چې ته شمال ریډیو دعوت ملاو شو څنګه خوشاله شوې یا نه چې ولن انرژي خوشاله شو ځکه چې تاسو راغې سال پاسو خلی راوتل چې شمال ریډیو نه دعوت ملاو شو نو ما وی شیر دا زمونږ د پاره چکرم دی ور سره نور خلخ یو زی بل زی ګوري لکه کندو ته یا بل زی ته یا چینو ته لاټ شي او زمونږ د پاره دار څرڅ شو شي. بالکل محمد رو ما دا خبره کوله خو بس پر حضرت صاحب ډایرکټ تاسو راغی چې چکرې مختلف قسم زمونږ ټول مینول په اختر په مخو یا خوشاله په مخو لګي خو مونږ زمونږ کوم سپیشل رونه دی خصوصي رونه دی نو غوی لمګ د شمال لري چکر ورکو مونږ زکه بل خانځي کنه شمال لري ته برا شي مینول سره به خبره تر شي یو بل سبي لید کاتو شي. ها محمد سیب نو سمره خوشاله وی چیرات لی شکر دے ډیر خوشاله مو بس چې لکه دا زمون د پاره مخ ته سه پیله وجدا شکریا م دا ورڅ دی ګانه چې لکه مونږ خو بز تتللی نه شو جی او نو زدا په دې باندې مونږ ډیر خوشاله جی خطا سو ډیر خوشاله او من تاسو مننه کوم دا جی تاسو خبري اوریدې د محمد چې د انعام خورو چینګي سره تعلق لري د انعام خورو چینګي د کلی اوسیدونکو دی د شمال ریډیو مینوال دی او
خوخی پروګرامونه هغه پښتنه به تنه رسته کو چې شمال ریډیو څنګه واوریدو د کم وخت نه اوریو سمره خوخی او کم کم پروګرامونه اوري. دوی ملمم سره موجود دی جی رضوان تنها د ترخو چې د هغویم جناب دوانو سترګو کې نظر نشته او غوی هم د دیو سره سیم ټو سیم یو شان مسله ده. هغه سره موجود دی رضوان تنها تاسو ته هرکلی وایو په خیر رالی. مننه پرهاد بھائی پرهاد رضا بھائی ساسو ډیر ډیر شکریا ادا کوم په دې خوشاله موږ ځان سره یو ځکه بلکې شما سال ګرم د څلور کال ز او غټ اخترم دی او بل چې 14 اگست نن زړه ډیر زیات خوشاله شم ته کله دعوت ملا شو الله غشپر و نو اتل ها کله سمره خوشاله رختیا وای بنت ډیر خوشاله چې کله ویزه په پرهاد رضا لی سیاوزه پروګرام کوم ډیر زیات خوشاله نو بالکل هغه مقدره ملا شو او د شمالي ټول مینور بشریګ نو بالکل تاسو ته موږ مقدر کړی دا خو د څنګه په لار سره تکلیف وغیرہ خو نو چې دل دراتلی الحمدلله زه ډیر په سور سره ورسید مبلا چې روغ لونه را سونه ها روغ لونه نه به ګور درېخ لونه په دې حالات او پرې چې واقعیت کې منی پرې چې موخو بالکل دغه مونږ مننه کوم چې تاسو دې دلته راورسولې او تاسو سره مرسته وکړه او خوشاله یې الحمدلله مات دان مخسګي زما لکه نظر نشد ما غا نظرم دې ور رسیدي ښه ماشاءالله ماشاءالله ما سړی مرسته کوي او بالکل دغه زمونږ هغه رور دې رضوان تر هتر خو نه مونږ ته میسج کوي او ما ته وسوس پته ولې چې دوی په سترګو مازور دي میسج به کوم باخه د پروګرام کې به ساغ ستار ټلیفون مېم کو د نارمل خلکو نه مېم لګا ډېر مونږ سره مینه لرل او رابطه به کول پروګرام کې به ګډون کو نو ما ته وسوس پته ولې نو بالکل زتا سو داد درکوم چې تاسو د دې مازورته به وجود میسج کوي کال کوي مننه کو دا جی مونږ سره دویم د شمال رنگونو میلما د سپیشل رنگونو میلما چې رضوان تنها د ترخو تاسو به د نیم سره آشنا چې د شمال ریډیو او ریډونکو کالر هم دی خبرې به سر دغه نورې کوو خو دویم ملګری مونږ سره موجود دی جی د لری پرتی سیمې چې ډېر زیات ټلیفونونه کوي ګیلې به رالیږلې خو زه ګیلې و سرستو به خیر خبرې ورسره کوو مونږ سره جی سمی الله د کوز دیر ګوسم سره تعلق دی هغه بالکل دغه سره نږدې ناسته تاسو جی په دغه فیسبوک باندې درته ښکاری زمونږ د فیسبوک پیج باندې تاسو کتلی شئ سمی الله را سره موجود دی د ګوسم سمی الله تاسو هم هرکلی وایو په خیر رالی باندې کرم باندې تاسو ورکلی وایم پر حضرتزاده چې دونه په سخت کې مونږ راوخته خوشحالي مونږ سره شریک کړه او دغه سی خدای ژوند لاره او په لار باندې دونه تکلیف وچی صحیح بلاره دون تقریبا چې په 10 بجې راوتی او گاډو رښو بيخي لکه مقنه ملو دا او دلته تاسو په ټرایمن کول په نمبر باندې او کله سوګه سره خپل مال اکثر راس خبري باندې کله شو تاسو راته نه ملو خلک نه لکه د رښو په د اختر وجه کې شي 14 اگست یې ګسن ولې رښو اختر و د 14 اگست لکه دوه د درو خوشاله یو ځای شي ها ها بالکل اسی سم الله چې پروند درته جواب میلاو شو دعوت ترته میلاو شو سه خوشحالی وکنه و نو ولی نو منګه یو وخت کرکټ لسلو خوړ لا کا پیچره و د خوړې و راوته پیچې وړو نو منګال ته ټول ملګری ناس ستارینګ لاله خوشحالی نو سه ولی ته ولې درې ما ها منګه چې دا نظر لګي نو سه زه پور یوړې کنه به چر وچات صحیح دا مون سره جی سم ولاد کوز دیر ګوسم سره تعلق لري ګوسم ګوسم کی خاص کلی نو مشتر نه نه سیدا ګوسم خو ګوسم یادېږي اورال ګوسم صحیح سم ولاد په دوانو خو نی مازورای تاسو از دوان په مازورای صحیح سم الله تاسو ګوري چې کتلې شي په فیسبوک پیج باندې زمونږ د شمال ریډیو په دغه پیج تاسو تخکاری مونږ سره جی درې میلمانه نور هم دي هغه طرف ته راځو د ټولو یو بل سره هغه ملاقات او تاسو سره ملاقات کو په دغه پیج باندې په دغه فیسبوک په پیج باندې په دغه شیشه باندې تاسو ته خایو د سبب یا نور خبرې کو مونږ سره جی درې ملګری موجود سلورم ملګری موجود دي چې داغه نوم به خیر په خپل برا تخپل نوم واخلی رضا سی به نوم به زیات کم هنر تارو په خپلو کې امجد کنه امجد یو د کم زی مایک تر نږدې شي لکه صحیح امجد مایک تر نږدې شي جی تاسو دوه نو ډیر زیات مننه د شمال لټ ډیر زیات مننه تاسو مونږ ته هر کې دعوت را کوم قرار کړل جی زه امجد علی د چنګازو نه هم امجد علی د چنګازو امجد علی تاسو سره تکلیف ته تاسو ته دا لاست حاجی تاسو ته لاس مسله امجد علی شمال ریډیو نه دعوت ملاو شو نو په خیر سره راورسید یا یو خوشاله وي ډیر زیات خوشاله دعوت ملاو شو نو څنګه ډیر خو خوشاله نه په جامو کې نه زیدم راشن وګا نه بالکل دا شان او څنګه کلی کې چاته ملګرو ته ویل چې زه ریډیو تر وانم بالکل دا شان هو ته ومه خا خا نو څنګه ملګرو ته ویل چې څنګه دعوت ملاو شو معلومات نه وکړو کنه نه نه څه ونه ویل خا خا زه چې خوشاله نو صحیح دا موسره جی سلورم ملمو د معاشره په سپیشل خلکو کې چې امجد علی د چنګازو تاسو خبري او غغواوري دو موسره جی پنځم ملما
سپیشل د معاشرې هغه ځوان چې د شمال ریډیو لپاره ډېر درون نظر او ډېر جوهر نظر لري او تماس نیسي، حالانکه خبرې مو سره وختي وشوې د ډېر وخت نه جي او چې زه اورم هغه خبرې به سره وروستو کوو. مونږ سره جي ډېر زیات قابل قدر او په دې ټولو کې مشر چې ورته ویم هغه مونږ سره اکرام الله صاحب د لغړی سیمې سره تعلق لري، هغه را سره موجود دی. اکرام الله صاحب ډېر زیات قابل قدر، تاسو هم هر کلی وایو. خدای هم خوشحاله کا، خدای هم شته کا، خدای هم ډېر خوشحاله خاوندان کا، الله هم روغ صحت نصیب کا. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ستاسو شمال ټول ټیم ته او ټول ملګرو ته د څلورمه سالګیره او د 14 اگست او د لوی اختر ټولو ته مبارکي ورکوم. او زه ډېر خوشحاله یم چې تاسو موږ ته راوستلو او تاسو موږ ته ځان صلاح هم کړو. زه په دې ډېر خوشحاله یم او نن د دې ملګرو خبره چې زموږ نن په خپلو جامو کې نه زیاتېدونه خوشحاله یو. الله تاسو ډېر خو کې، الله هم خوشحاله اکرام الله صاحب لکه څومره خوشحاله وي. بس ډېر خوشحاله دا چې لکه موږ سال تاسو د کتاب پانه کې واړولو کنه. ښه ښه، نو ولي موږ تاسو موږ ته یاد وي بس اخر کې به راوړو چې ځکه چې اختر ته نږدې ټایم به وي کنه. ځکه چې موږ مازورانو ته څوک و چې دا چل څه دی زموږ ته صرف خوږې خبرې زموږ دپاره ډېرې قابل خبر قابل قدر دي. بس ټیک شو اکرام الله صاحب، نو څنګه دی کې خو څه شک شته چې موږ شمال ریډیو د هر چا ریډیو شک شته پکې وګڼه؟ نه نه بالکل پکې نشته، دا ټول ریډیو دی او دا زموږ تاسو د داسې کار لکه د خپل کور ګڼې دمان په دې خبرو باندې موږ ته لکه خوشحالي وږو موږ ته پې زموږ پېړه خوشحالېږي. او تاسو خبر نه موږ ته پاته پرون چې لکه کوم بلک خبر ملاو شو چې لکه دغه مزدورانو بل تراولو، نو زه په کور کې ناس ما مار کوټه جی دغه میدان سمر کړه کوم ډر لری لاړم او کس هغه مال ما د لمبر ته ولېګه. خو به چې هغه لګل وغه ما به بل چا ته خار کړل چې دا بیرته میسج راځي پکې نو په کې په موبایل کې می بل کس په زلاړه ما د ما لمبر دغه کړي ویلېګو، نو به ما چې دا بشوي کنه به شپړه کې ملک شاک وو کنه. خو چې زما موبایل لکه کلر رینګ رااله نو ما چاره ته کې وړو ته مال له جال تیرا وړي کنه. چره ولما واوره د خبرې نو زه دومره خوشاله شوم ډېر خوشاله شوم ما ورې به ټیم نه تیرې ده ډېر وخت روان شوم ما چې په جلد ورسې کوم. جی صحیح، د شمال ریډیو قدرمند او اوریدونکو او کتونکو کسوک اوري نو تاسو چې دا چا خبرې اوري دا هم چې د دوانو سترګو نظر د دیو هم نشته. موږ سره نن په دې سپیشل رنگونو پروګرام کې د معاشري سپیشل خلک میلمانه دي چې هغه ته جی سپیشل نوم ورکړی شوی دی د معاشري د سایټ نه، د ولس د سایټ نه، د پاکستان د قوم د سایټ نه. نو بیا خو به شمال ریډیو ورته خامخا ټایم ورکوي، موقع به ورته ورکوي په داسې سپیشل موقعو باندې په داسې سپیشل پروګرامونو کې. موږ سره پنځم نه بلکې شپږم میلمه د معاشري سپیشل خلک هغه جي ډېر په دې ټولو کې د جدا سیمې نه هغه راغلی دی، هغه ته به بلنه ورکوو، هغه ته به هرکلی کوو او بیا به دوی سره نورې خبرې زیاتې کوو. عطاالله چې د دیر میدان زاڼۍ کلی سره چی تعلق لري، اته الله تاسو هم هر کلی وای په خیر را لې. ډیره مهرباني الله خوشاله الله تعالی روکه جی تاسو ډیره شکریا د دې تاسو مونږ ته ډیره مینه مونږ تم کار وکاو او مونږ دې دې تر بخنه غواړم تاسو مایک کې لږ شان مسله ده که زه خپل پروډیوسر صاحب ته ووایم مایک کې لږ شان مسله ده که تاسو ته دغه مایک لږ شان برابر کی. جی بالکل رضا صاحب، لکه څنګه چې تاسو وایئ چې سپیشل پروګرام نو د شمالي ډو سپیشل نشریات دي خو د نن نه پروګرام په سپیشلو کې سپیشل دی ځکه چې زموږ مازوران ورونه وته راغلي او موږ د دوی ډیر احسان منو چې زموږ پوښتنه وکړه او رالو سټوډیو ته. نو تاسو ته تولیا صاحب هرکلی وایو. مسله خجی وسم مسله د دې سره په مایک نو زه خپل پروډوسر صاحب ته وایم. جی رضا صاحب، بالکل زمنګ مینوال کم چې مازوران رونه دی یا خويند دی یا غوین پروګرام شمالګونو کې ګډون کول کولی شي په 0942 222 433 او میسج د پاره ټول ته اجازه ته خیر د چې دوی حوصله افزایو شي او ډیر احترام دی زمنګ مینوالم دوی ته ورګي ځکه چې دا زمنګ مازورانو سپیشل رونه دی او ټول ته زمنګ سونو وطنوال دی چې چا چې نن اخترو او دې په بار بار مبارک شي ډیر ډیر او که چې چا سبب نه وي د پېډوانس کې مبارک شي. صحیح، نو اته اولاد کوز دیر میدان رانی سیمې موږ سره رانی نه چې بالکل زانای مخنه غواړم رانی او زانای خو بس پزی او نونګیا پس کې فرق دی یو الفاظ کې په لپس کې. نو تاسو ته هر کلی وای دوباره ځکه چې لګ شان مسله وستا سمای کې تاسو دوباره هر کلی وای. ډیر مهرباني او جی پټه باندې خوشاله کا تا ما سره زړه نه مينو کني دا کابل دا اف ام والا ما ته کنه بلې او په هغه سه ما ته کال به غو کوي چې دا کته تاسو به سي ملګری دي تاسو مونږ ته نه خوشاله شو غنا او غنا بل ستاسو د دې بیا په هغه ارمان نو څنګه ارمان دي پوره شو؟ او بالکل تاسو ته ډیر شکریا دا کوم. صحیح خوشاله شي.
ستاسو مننه کو جناب مونږ سره په دې سپیشل رنگونو پروگرام کې د معاشري سپیشل خلک میلمانه دي او تاسو ته دی جناب معلومه ای چې د معاشري سپیشل خلک جناب د مونږ د عامو خلکو چې سره په عامو وختونو کې په دې روان ژوند کې کوم رویه دا غوی سره جی زمونږ سلام کلام څنګه وی او هغه راشه درشه یا سچ مو سره کو کم کلوړوي زمونږ نو هغه جناب دوس پوری په کم حالاتو کې دا دوس پوری په کم مقام باندې دا غوی د پاره چی ریسپیکټ هغه عزت زمونږ زړونو کې سمره ژوندې دي یا دا غوی په زمونږ خدمت ذاتی د هر یو انسان مطلب څوک به ټارګټ کوي نه چیر پلانې خدا سي کوي هغه کوي نو زی ولي کوم زب خلکو ته جی د خپل کلی خلکو ته د عام ژوند خلکو ته بزو په یو کار باندې یو ښه میسج ور کوم هغه زما خپل ذمہ واری جوړیږي که د معاشري خلک هر څه کوي هغه به کوي دغه هر څه په خپل زبان دي دغه سوچ په خپل زبان دي دغه کړوړو په خپل زبان دي دغه کردار او دغه رویه د داسې خلکو سره په خپل زبان دي خو زه به څه کوم آیا پلانې داسې کوي زه به هم داسې کوم نه زه به داسې نه کوم زه به د دیو سره جی رویه ښه ساتم زه به د دیو په هر موقع باندې خیال ساتم زه به دیو ته ټایم ورکوم زه به د دیو اورم زه به د دیو وینم د دیو هغه مشکلاتو ته به جی خپله توجه راګرځوم خپل پام به ورته راګرځوم که فرض که زه داسې وم نو زما ژوند به څنګه وي زما ژوند به د مشکلاتو سره وي دا خبره په دې خاطر باندې وکړه جناب چې زموږ سره څه نه څه احساس پیدا شي که چا سره پیدا دی په خپل زبان په به بالکل تاسو جاری وساتئ خو که چا سره جی احساس پیدا نه دی د داسې خلکو چې دا غوی د دې معاشري روغ خلکو ته غوی ته جی ضرورت دی د خدمت چې آیا دا زما ضرورت وو کې ضرورتونه مې پوره کړي زما د خدمت خیال وساتي زما خدمتونه خیال وساتي زما خدمتونه پوره کړي نو دغه خلکو خیال به څوک ساتي هغه به مونږ عام خلک ساتو که د کور بندیانې ساتي دغه په زړه درد کوي بالکل یې پې کوي ځکه چې دغه که د چا بچی دی بچی دی که د چا رور دی رور دی که د چا خور ده نو خور ده مطلب په دې کې فیمیل او میل دواړه دي مطلب زنانه او سړي که د معاشري سپیشل خلک دي نو هغه ټولو ته به جي مونږ یو شان ګورو هغوی ته به مونږ توجه ورکوو او کله چې مونږ توجه ورکوو که هغه د کور خلک دي که د کور نه بهر خلک دي عام د کلو خلک دي د بازارونو خلک دي د سیمې خلک دي که مونږ چېرته د دیو اورو دیو ته مونږ ټایم ورکوو د دیو مونږ خدمت ته خپل خدمت ګڼو مونږ یې په ځان باندې لاګو ګڼو چېرته زمانه بغیر د دیو ژوند ګران دی نو بیا انشاءالله دیو به نه چېرته دغه خپل کمی محسوس کړي او که محسوس کوي هغه به جی په داسې موقعو کې زمونږ نه محسوس کوي چې مونږ به د دیو خدمت نه کوو د دیو خدمت به زمونږ نه د څه غفلت له وجې نه پاتې کیږي او که هغه زمونږ په کور کې دن نه دی او که هغه زمونږ د کور نه بهر د معاشري دغه سپیشل خلک دي نو قدرمندو کتونکو او اورېدونکو مونږ سره نن په دې سپیشل رنگونو پروګرام کې د معاشري سپیشل خلک موجود دي چې په هغه کې جی محمد صاحب چې په دواړو سترګو کې نظر نشته په دواړو سترګو باندې چې نابینا دی مطلب نظر پکې نشته هغه سره موجود دی د نام خورو چینګي سیمې سره تعلق دی شمال ریډیو اوریدونکو هغه طرف ته ورستو راځم چې شمال ریډیو څنګه واورېدو څنګه اوري او سمره پورې خوخی که خوخی نو ولي خوخی او که اوري نو ولي اوري دوی میلمه موږ سره جی موجود دی رضوان تنها د ترخو سیمې سره تعلق دی د مامون او د هغه هم دغه مسله ده د دواړو سترګو نظر نشته نن مې جی شمال ریډیو ته راغوښتلی دي په شمال ریډیو کوم نن میلمانه کړي دي سپیشل ټایم هم ورته ورکړی دی سپیشل پروګرام هم ورته ورکړی دی درې ملګری موږ سره موجود دی جی د کوز دیر ګوسم سره تعلق دی سمیع الله چې زموږ سره په تماس کې وي سمیع الله را سره موجود دی دغه په دواړو خپو باندې جی معذوره دی چې تاسو وینې تاسو ته به په سکرین په دغه شیشه باندې ټول ښکاري تاسو چې کوم نوم اخلم هغه به تاسو ته په اشاره کې زخیم موږ سره جی څلورم میلمه چې موجود دی نو هغه جی موږ سره امجد علي دی د چنګازو چې دغه یو لاس نشته دی هغه موږ سره نن پر سپیشل رنگونو پروګرام کې پر سپیشل خصوصي نشریاتو کې میلمه دی پر سپیشل پروګرام کې او څلورم نه بلکې پنځم میلمه چې کوم موږ نن سره په سپیشل رنگونو پروګرام کې موجود دی ډیر زیات قابل قدر چې په دې ټولو کې لک سینیئر دی هغه هم موږ سره موجود دی جی اکرام الله صاحب ډیر زیات را باندې ګران دی د لګړۍ سیمې سره تعلق دی او دا هغوی هم د دواړو سترګو نظر نشته جی بالکل شپږم میلمه چې موږ سره کوم موجود دی نو هغه چې عطا الله چې ټلیفون کې اکثر ګیلې به را لېږلې هغه پښتنې به تیم کوم چې ولې به ګیلې را لېږلې خبرې به سره کوو چې ګیلې ولې را لېږلې دیر میدان ځانې سره د دې تعلق دی جناب نن پکې دغه دوا د دیر دې سیمې سره تعلق لري د لری پرتو سیمونه راغلي دي جناب او شمال ریډیو سره مینوه
دا تکلیف دا مشکل دا گرمی په ځان تیرول دا خلو سره دا ژوند کول دا ورځ تیرول او بیا جی په تګ را تک کې دا مشکل په ځان باندې تیرول که تاسو د دیو تعالی ژوند ته سوچ وکړئ جناب تاسو به حیران شئ چې کله د گاډی نه کوزیدو که تاسو د ژوند ته سوچ وکړئ که تاسو جی د اکرام الله صاحب ژوند ته سوچ وکړئ که تاسو د امجد علی ژوند ته سوچ وکړئ که تاسو د رضوان تنها ژوند ته سوچ وکړئ او که تاسو د محمد صاحب ژوند ته سوچ وکړئ تاسو به په چغو چغو وژاړئ جناب چې دیو دا گزران څنګه کیږي دیو گزران څنګه دی رضا صاحب څومره معاشره کې ډېر خلک اوسیږي ډېر پکې صحت مند وي او کنا ځان ته سوې لکه چې پلار زم نو وای چې بس زه هم څوک یم خو دا زموږ چې کوم سپیشل رونه دي معذوران رونه خويندې دي نو دام د الله تعالی بندگان دي الله تعالی پیدا کړی دي او موږ نارمل کوم چې صحت مند انسانان دي دوی له پکاره چې دوی ډیر قدر وکي او اس کله دوی ته داسې مقور نه کی چې د دوی زړه هزار شي زړه نه بد ووزي او څه ګیله غوندې دي دنیا د خلکو نه پیدا شي نو د زمنګ د مازورانو ورونو سن چې شمالي لري وته د قدر په نظر ګوري نو تاسو هم زمنګ اپیل دي چې د دوی ډیر خدمت کوي ډیر خدمت کوي او همیشه لپاره د دوی د ندواګانی وغوړي نو خبرې به جناب د دیو سره کوو داسې نه چې د دیو په حق باندې قبضه ولګو خبرې به ټولې دیو کوي څنګه چې مونږ د عام روغو خلکو ته ټایم ورکو په پروګرام کې میلمانه کوو او هغوی ته جی خبرو موقع زیاته ورکو نو دیو ته به هم نن خبرو موقع جی زیاته ورکو خو چې څوک ټلیفون کوي جناب نو ټلیفون به د معاشرې دغه سپیشل خلک کوي یعنی معذوران رونه معذوران خویندې به بلې پروګرام کې ټلیفون کوي نور خلک به جناب په دې کې ټلیفون نه کوي میسج کولی شئ میسجونه بالکل ستاسو کمنټس ټول به جی د شاملو د پروګرام حصه به جوړو رازم جی محمد طرف ته چې د چنګازو سره تعلق دی محمد شمال ریډیو مو څنګه واورېدو او کوم وخت نه مو واورېدو دا ډېر وخت نه چې کله کولا شاغه ټیم کې مونږ واورېدو جی او په دې باندې ټیم پاس کوي جی ښه ټیم پاس کوي او تاسو موږ صدا مشغولتیا دی جی تاسو مسله صدا لکه خمن ود دوباره وای دا پهلم د خپل لګه خو شو به د خپل دوی ما خوړه بس پاک اچانک نظر یو سترګې خېسترګې دا لاړې تاسو داسې انټیبایوټیک استعمال کوئ چې هغه سترګو نظر او لکه سترګو نظر لاړې دی وی دا به مې ډېر علاجونه وکړي یو ځل ځل بس هغه کې ډېر ټیم به لکه علاجونه وکړي جی خو هغه به زغه سره دغه نش دا بل مزه مزه روانه دا بلم ختم شو اوس مې دغه ماشوم لور دغه مګرځي دا اني بولې صحیح جی محمد د شمال ریډیو کوم پروګرامونه او سمره ټایم ورته ورکوي سمره خوخوي جی او سار پروګرام نه اکثر پاتې او نور ټول اورم سار پروګرام د نولي پاتې سار پروګرام کې زو مال لکه پکوړو د پاره نه ز پکوړې خدای کوم بل تلاس نیول لا تډیر نه دی جی او پکوړې په هم دا ماشوم میرا سین د غره بار وړه سازو نه نو اخو بلکې د بزنسانه زر کار نه کی نو څنګه د کړي بل د کړي بغاړه باندې د لاس کړم په اندازې رولم د ماشوم میرا د سیخو کوي و دې دروله ماشالله ماشالله استاذ پر دام د غټ درد په کار دی لکه د منوال لړه منګم د شاباش درکو چې تاسو د سترګو د مازورتیا سره سرم خپل مهنت جاری ساتي او تاسو چې بل تر لاس نیول راته ګرانکاري او داسې ځوانان به می په چې رو جوړ به ټیک ټاک په او داسې بل تر لاس نیسي دا غوی د پاره ده شرم خبره ده جی محمد صاحب نو څنګه پکوړې په کم بازار کې تاسو خرڅوي بازار نه جی دا کور خو دا شینکور سیټ باندې سړی زیدلته خټ دی غنه خټ کې مزه ساس کله لاوله مې سي زيت چوپال ساس کله اوس مې دکان په ششتم باندې زیره خټونه جوړ کو ها پکې نه سم بس خپل بجول الله رزق را کوي بس نه محمد دا کار ته کم وخت نه کوي کله تاسو کله مزور شم پهل نه مخ کې مې لرګو مرګو کار کاو خپل روغ وي او خپل ژوند کې هغه وخت مې څه کار کاو هغه وخت مې جی دا ترکانی مې شو کولې کټونو کټونو کار باندې کاوه خا کټونو به ټکوهل جی او ترکان مطلب او دا مز والا کټونو مې ساده ول هر کار مې کاوه ماشا الله او سو کال او شو چې تاسو مازور شوی ما دا ووم کال جی ووم کال دا د پکوړو سوچ څنګه تاسو راغی چې بس دا خود سی وا چې دا ماشوم مې ما یاره دا خو بل ځکه چې نن چاته ووم چې مال یاد شه راولې دا شه راولې نو یو ورځ دوه بیره وړي بیا بس کوم کنه نو بیا مې را شوې مالله شته کې لګ لګ سامان مې را واخیسته او بس هغه کې مې ستپی کړو کار شروع کړی او په اول ځل چې مو پی کړو په خې کړو نو څنګه یا کړی ته کې نه استه کله چې تاسو کړی ته کله کې نه استه مې په غزل کې مې ګوتم ډېر زیات سوي ویل ځان مې سور اسو اوس ته پته ولګې چې دا خطرناک دی دا ګوتم مور نه نه کوس اندازه باندې پېښو مې نو په اول ځل نه سمره خرص شو چې تاسو په اول 100 روپۍ مې لاور کړی باقي مې چې حساب په وکړ لکه 400 روپۍ به خرچ راغلی او دا نور 200 روپۍ باقي باندې شکر وي سمال داډی بس 200 روپۍ تاسو ته بچت پاتې شو صحیح د کور چې کوم
خرچه د ژوند ملګری مشته هغه پلار کوي جی خو د ژوند ملګری تاسو شته ها جی دا ملور ده خد لکه د کوم خرچه چې تاسو د نوغه والد سیب کوي ها جی صحیح تاسو ته چرته سندې ویل شي چیرته تاسو به خامخ مزدوري کوي اساس نه نه مونږ ته څه ویل نه دي خو مونږ خپل ځان راته دغه ښکاری لکه خپل سوچ مطابق تاسو داسې کوي ما شومان مې کډری بچی ملي کنه صحیح دا د دغه نمخ کې خمبیر جوړول شو کنه کله چې پکوړو لپاره دغه موړه تیاریږي په هغه مختلف شیانو ضرورت وي هغه تاسو په خپل بازار نه او جګه بازار نه د مشوم مراسي هغه راځي او بس هغه په خپل باندې وړم نو دا کوم میټیریل چې یا وړو یا پیاز وغیرہ چې سپګی لګي کوم مصالې پګی لګي مصاله جات نو دا په یو ځل وړي کنه او سه هفته کې راځي یا نه دا لکه دوه مدرې مورز باندې راځم بس به وړم دوه مدرې مورز باندې تاسو ګاډ والا را سټول خې دي بس بلد کسان دی هغه ته یو مغاله لوالي په خپل راوځم بازار ته اکثر نو سمره خوشاله په د خپل کار کې اوس شکر دې ډېر خوشاله خوش زه دا ما دا کم چروغ دې ته زه داوام کنه چې بس خپل ځان ډېر قدر دغه کوي خیال ساتینو ښه لکه تاسو چې لکه پزول دې خپل ټایم نه ځای کوي مهنت دې جاری ساتي دا سوي او جی مهنت خو لکه به ارمان کوي کنه انسان ډېر کمزور دی کنه ښه ارمان به وخت پتیری او جی ښه ښه خوشاله شي صحیح محمد تاسو سره به زمونږ خبرې جاری وي تاسو لمونږ ټایم درکړی دی تاسو دغه خبرې تاسو د خبرو ضرورت دی چې څنګه چې نور خلکو ته شمال ریډیو ټایم ورکړي او په پروګرامونو کې انوایټ کړي هغه سي جی جناب شمال ریډیو ضروری ګڼله چې د معاشري دي خلکو ته هم ټایم ورکړي او دا جی زمونږ د مشرانو کوشش وو دا غوي مهنت وو دا غوي وینا وه چې د خلکو ته به جی ځان له یو ځانګړی پروګرام ورکړو تاسو ته یاد چې تیر شپه هم تاسو کوم مشران دي تاسو له تنظیم هغه هم مونږ میلمانه کړیو د شپې پروګرام مو ته ورکړو دغه سی بیا هغه ویل چې دا کوم مونږ ته ټلیفونونه کوي او مونږ اوري مونږ خوخی شمال ریډیو نشریات خوخی هغه ته به هم ټایم ورکړو یو ځان له پروګرام مو ته ورکړو نو څنګه مو چې تاسو را بللې تاسو مشکل فزان ډیر کړی غیر فور معذرت خوایو خو تاسو د دغه کاروبار که مخکې یو څو خبرې په وکړې شو پرسکا اوس کو وګورو په غزې کې که تاسو په کم ځای کې ژوند کوئ کم ځای باندې چې تاسو یې هغه ځې پیسې بل خور پیسې نه راځي نه جی بل مل نشته دا سه لکه دا چې مونږ چا سره اوسېګو ما خپل پټې کور لکه خرج کړی دی دغه لکه نه سره لکه علاج لپاره ما خو دا وکړ علاج دا خو ما سنور دغه نه کړ کور لپاره مې ځای خسته نور خو بر نه مخ خور ما مونږ نه راغلی کنه صحیح او لکه ما پیدایش دغه ځای شوی دی بیا بل ځان له کور لپاره ځای برابر کړی او خرڅ کو او کورګه چې لکه کم بازار کې کم کاروبار او غار سم خرڅ لنو بیا ما وی چې راشه دا خو وس به لکه د سپات کې کنه او نو راشه څه کا ودونه کنه جی او اسې په تاسو لکه د یو زمک مازور روري یا خوري کنه مشروي کشروي داغه زلته پسمانه در درسي چې پسمانه د معاشري یا دنیا نه ډېر خپکی یاره چې دا سوګ لکه بزول خبر یا لکه بدر و یو سکی داغه باندې خپکی لکه څنګه خبره نو لکه دا چې لکه وس گاډي والا دغه شو دا ته لکه و یا زین اشتره به دی باندې د رته د دوک رسی کنه او لکه څو څو اخلا اخلاق کوي بس هغه باندې دا بس بشای ته پوسټ دي نور نارمل انسانان ته دنیا کې چې ژوند کوي هغه ته بس پیغام ورکړي چې څنګه د مازورانو سره څنګه برتاو کوي لکه بس دا داغو دا مهرباني د شهر زمون سره لګ خو سلوک کوي خو خبر راته کوي کنه صرف خو جب نه خبره جرو بس نو په خوشاله لکه یو خوګه خبره تاسو په اخلاق خبرو کې تاسو په خوشاله گی ها جی او چیرې خو داسې نه دي شوی چې ته بدوا خو چاته نه پکار او چې تاسو ډیر چا چیرلې یا زړه کې یو ګیله پیدا شي خیر بدوا خبره نه کومه نه جی زه چې څوک مې ډېر خپه کې یاره سره دلته دا کې څه چېړ مېړو کې زه هم هدایت هدایت وکړي زه ورته دقه بس دام دعا ده او بس الله تعالی هر څه یې لکه او که بد دعا چاته وکړي نو بدې ما سره داسې یو ځل شوی مو لکه دا 500 لوټ مال یو کس نقلي را کړی وکنه به ما د خلکو خیره ته کومال مال خو سم را کړی دی نو اوس ولې دا ژوند تبا کو اوس ولې هغه ته تکلیف رسوم بابا الله شته هر څه نه پښتنه کوي لکه نو سمره خوشاله وي چې شمالي ریډیو تراتلی جی بس ډېر خوشاله ما دا مرګره ما ته معلوم هم نه دغه ماشوم مې مخ کې و بس هغه مرګري تمه مال دب سزا هغه تمه هغه کوم مال لګره تاسو شه به شمن ته وزیر و کې کنه نور خو مونږ باندې سم شپه ده بس په دې باندې د الله نه شکر و زه خوشاله شي او د دین علاوه د پکړو کاروبار نه علاوه نور کم کم داسي کارونه دي چې نارمل انسان نشي کولای ته کولای شي لکه دا مطلب چې کوم زه خو نظر روغي لګه زه خو سره دا بوتل م راوړم ګداغه کوم زوم شهر کو څه شکرات څه پاتې کیږي هدي وړي کله کا څه ګداغه نه کیږي کنه خو بیا دار زب الله پاک در شاه سره خو کې به زمو سر گزاره کوي او شعر چا نم لګي او بازار نه نه راوړي بس هغه زمو زین کې دا کن ها رو نمشته
اورونه مشته واړی نو خا ما شومان دی لکه واسه د غستا یاران دوستان به موله کمزوري بدی نو څنګه وې څنګه سلوک کوي لکه سم مدد مرسته سکی کنه منډه ترلې یس کار روزگار بس ټول سره دغه دی بش څه دغه پورار شو مټول سره منډه ترلې کوي سو انکار نه کوي نه نه انکار هره تر نو واستا چې کم نږدې ملګری دا وینم نوم یاد کا خیر چې خوشاله شي ملګری خو ډیر دی یو حادی دی یو د محمد عارف دی لکه ډیر کسان دی کنه بس ریاض دی بس کسان ډیر دی اگر اسه ټول لغځه کې خو راځي دا ذکر سره صحیح محمد یو پښتنه لرم تاسو مخکې را دین روغ وي د وو کالونو مخکې تاسو ژوند ته د ماشومتوب نه کې تاسو روغ وي تعلیم مو کړی دی کنه نه تعلیم من دی کړی تعلیم دنه بس واجب پاتې شو تعلیم بس زر پلار مشر زیو م کنه او بیلکه مجبوری و نه مجبوری دی وجه مزه پندای د تله مال ته کاروبار کا و دا غزنه چې بیره دغه شو مدل دی باجوړ کې مې کاروبار د کټونو کار مې یاد کو دغه مې کاو به دی لکه د لرګي مرګي خستل د خشاک لرګي نه دی ټال مې کولا کو نو لکه ټول کور بوج لکه زما پسار وګا نه نو دغه وجه نه مې تعلیم مالیم نه راکړی خاصه کو داسې وختونه راغلی وو تاسو په دغه دور کې مخکې را دینه چې کله تاسو په دې سپیشل خلکو کې تاسو نوم نو شمیر شوی چرته ارمان نور تعلیم کړو په داسې موقع باندې نو تعلیم ارمان خو بار وخت په کار دی ځکه چې ما به لکه ما به چې کله دغه کول لګه څه سودا به مې واخیستله یا به دغه څه لیکل مې کړل یا به نن چې خرج چا وی وړه نو هغه به بل پسې ګرځول په دغه هر وخت کې بارمان راتو صحیح محمد تاسو سره به خبرې روانې چونکې زموږ نه ټایم مخکې روان دی تاسو سره شپږ میلمانه یې تاسو سره به خبرې کوو او تاسو چې کوم مازوران هر کلی کوي رونه خویان دی هغه به هم ټلیفونونه مونږ ته کوي رضوان تنها طرف ته راځم رضوان تنها تاسو دا کوم مسله چې دا چې کوم نوم تاسو ته درکړی شوی دی د معاشري سپیشل خلک دا مسله تاسو قدرتی دا داسې د پیدایشي دا کنه مخکې دا غن راغلی دی پر حضرت رضا بای دا خو تقریبا زه دوه کالو مور کې ماشوم مړ دی جی جی او دا څه معمول بیماری را پکې وو به چې کوم دی ډاکټر لکه ستنه راکلی چې دا بولله نیمه نیمه و سره ماخام بولو کته زړه زیاتې موږ ماشومان دلته بل زموږ علاقه کې بل ډاکټر هغه کوم دی راته استنه روغ کلی و ناغه وجه موږ د نظر سه یو دم لاړ خاص تاسو په رضوان تنها په لکه نارمل وی ټیک وی معمولی بیماری و علاج د تیزو شو دغه د وجه تاسو سترو نظر لاړه بالکل دوه کال عمر کې ماشومان وسمره لکه سمره ومخد تاسو دوه کال عمر کې تاسو به یاد نشي لکه نه نه به خیم په ذهن کې نه راځي خا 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 صحیح رضوان تنهار اور په شمال ریډیو کې ناشته تاسو خو مننه کو تاسو ته په تکلیف رسیدلې دا غیر پر خو په ایڈوانس کې معذرت خو خو تاسو له موږ ته چې ټایم دلدر کو تاسو له هم ټایم راکې هسي د شمال ریډیو دغه پروګرامونه تاسو اور خو خوي به هم خو خوي ولی خو خوي پښتنه کوم خو سکار خو تاسو نشي کولای څنګه چې دا روز زوس پکوړې په خولې شم تاسو چې کوم مسله دغه مسله ریډیو هم ده کنه نہ سکار خو مونږ تلا ترنه پورې سه اجازه نه ملاو شوې کور نه ارتای الحمدلله کور نه مکمل ورڅنه خرچه مرچینا کور کې به سي درکې او الحمدلله خدا کې نو سکار مرته نه ملاو شوې نه په خاص موقع باندې درکې په هر ټایم کې نه نه مونږ خو پیسې خو مکمل جو هم ورو خډه زیات خیال دی په پیسو درکولو کې څوک ساتي په کور کې یره زیات خل کو زو اما زما یو دو درې ترونه دي یو لقمان نامه دا اوس د وخت پنجاب کې بل حیات الله دی بل پازل وهاب دی لکه داسې مړی خیال پیسو کې سات نن په دې کې خو یو ډیر سپیشل وی کنه هغه به تاسو ته زیاته توجه درکې یو ځای یې کو سپیشل ته پر حضرت زمو نه حیات الله تر مې د کشر ته حیات الله اسی دا د له په هر ټایم کې پیسې درکې په داسې په هفته کې درکې په میاشت کې درکې کسنګ بس هغه چې کلمې ته زړه شو ته دونه دونه پیسې را کنه چې زه ته غیاد کوم هغه دغه نه سیوار راکې نه داسې څومره روپۍ دل درکې شمیره را سوېلې شي کنه بس اوس څو خپل خرچې مطابق پیسې راکې ځکه چې خپل جو خرچه په چلو کور غزم څوک شي نه غواړي کنه دارو نه خپل جو خرچه په کم زیدار چلو صحیح د اختر لپاره د کپڑے جوړې کړې اختر لپاره الحمدلله کپڑے ور کړی دی یو جوړه راکې دوی نه دو جوړې مې کړلې دوی کړې ها رضوان کنه زه چا نه کمې څنګه کم کم کلر کې لګتا سو چل را وړې کنه پخپل تلې بازار ته یاره یو مې پخپل را وړې وا ځان سه ملګری بوله ولا کزمان دیواله رضوان نامې د زنګا وندې ها بل رضوان دې ها ان کې له تاسو کوم رضوان سره ها او بل چې کوم نه لا تر مې وړې وا نو یو سي زړ کلر کې غونته دی بل سي اسماني رنگه کلر دی ها تاسو اکثر زموږ ډیر مزوران رونه وی لکه ټیم ته پوسټ وکم بس ډایرکټ د ټایم وای نو څنګه تاسو څنګه ټایم پاتري چې نه پښتنه کوي کنه خپل سب
الا اسشت در سره غي ټیم معلومولو نا الحمدلله اکرم خان زخه لک دروست توسه پر لک پس دغه نه پدما نو یو ورځ چلو چې مزه ساده موبایل لاسونو په دې کې لا ګنټې ټیمو خان نو چې په ما په دغه وړو نه لک دی په دې وسنه پدما چې داس سوې دروغلی ونی سوز کین السلام ان به درا ترو رو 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 لک انگلیش دغه تر خو سد د سو د سو مس الحمدلله په خپل موبایل کې ګنټار اسنه چې ټیم ته ضرورت شي مس قذر دباو کما دغه ته و چې دونه دونه ټیم دی دغه پته لګی چې کله ټیم معلومه نو بٹن باندې ګوته زور کې بس ټیم دی ته وای ها وس هغه ټیم راته و چې دونه دونه واخله دونه دا دین ټیم معلوم او چې کله سد مونز ټایم وی لک نو بیا څنګه غړین معلوم وي کو سو درته وای لک نه مونږه د غړین معلومو ہاں ہاں چازان پہ دیر ٹیم دے جو پہ دیر ٹیم کہیں ہاں او چکل سے تک رہا تک کہ اس لگا روغ لے ونے سنی یا رضوان مل کرے در سنی نو سنگ بیس سنگ زی لگا نو اکرم خان پخپل کر کے ماشاء اللہ خ برابر گر زما لارے تو معلوم نہیں لگا روغ سڑی پشانہ کی ہاں ایسی باریا علاقو تزمن بے زما یو چھوٹا روڑ دی امتیاز نامیدا لگا بیرا سا غزی غزا سبے خاص نور خاریو کے اکثر منگ سے مزدوران لون کنا پستر کو مزدوری بھی لگا مالی دلی جی اوسا چڑیا یعنی چکا وندی وسے گنا پائے باندې تک نو اگ شان تر جر بس تاکڑی کنا نن نہ چکا مکما تر سو پر سند دخ کلی دا قرور من لاس نی ولے بس اغا می لگا گرزی خا خا نو سمرا لگا زما چکم نارمل رون دی یا صحت مندی لاس په ما یا ستر باندې ټیک دی لکه دا غوی د پر سپیغام ورکه او د دین علاوه ستا په ځل کې سګی لا پیدا کیږي د عام دنیا د خلکو نه په کوم خبره باندې یاره کرم خان ما هده سي نه یاد شي لکه چې ما ګری نه کین نه خلکو نه دا غنه دی پیښ شو چې ما ز چانه ګیلا کوم چې یا چا د غوسه کړي یا چا د خبره کړي په دې لکه خوشاله اوس و غوسه څخه کله کله راځي ها پس خو غوسه کوم کار د ډیر زیاته غوسه راځي په کوم خبره یاره اوس مرو دې خبره غوسه راځي نه دي مې سب تر اوسه یو ځکه من نه غاړ نه ملاويږي چې کته زما پورته غاړ ډيري او چې پورته زما کته غاړ ډيري نو دې کار نظام الټه چلي گی مال کار په دې خبره ډیر زیات راځي او ځان ځا صحیح دي رضوان تنهار سره چې دا دو ملګرو سره چې خبرې وشي محمد چې د کمی سیمی سره تعلق دی جی دینه خورو چینه کیسه مخنه وانه او مونږ سره رضوان تنها د ترخو چې دی دوانه یو شان مسله ورته د دوانو سترګو کې نظر نشته د دوانو سترګو نظر نشته درې میل مونږ سره موجود دی ما ګلی راوړی د کرم سره چې کله سره زما سلام کوښه ویل ګلو ډک راز زما راوړی یره او ما ته هم دغه اوپر مایل سمی الله را سره دی وي ته هر کله وایو د ګوسم چې تاسو سم سرپیات لري تعلیم وغیرہ بالکل سکار روزگار کوي نه مننه یا چې مالو بیا دونه ټیم راکو زغ خپل ماشاءالله ماز دے جواد دے دیسی راس ڈول مرگی شوی دی او بے می کاغنے نے بے می پھل روڑ دے زبی اللہ بے کوٹی دو نور راس دی واجد لیم نے جبلا اغه می سپیشل 24 گھنٹے دکان خوا تر دکان کی رسنا سی او دا گپ خبر رات کہ چتن خفکی زوم بدق خبر خفکی ما او دا خپل کاروبار چو خبر اکوما د دې خپل کاروبار سوچ تاسو څنګه راغی دا خو د سټور چما بلیندا غره د اچلی وا لیندا او دا چتی و میشتل او خپل ګره د چا خکاری وخو سوچ دې شي په عمر کې دې شي نه سي حساب نه دی ولسم چې خپل دې چکی را ولولي ها دومره ډیر دې چکی دا د سې له کزمو غټ کله ده نو بیا راته سي د کسانو کار شټ کړ نور ما شمان ورسو به دې سي ک پختنه را لا غزلې راغلی زم کورم نو کړو دې به هغه نه مخ کې غزل تم بار سم رسول ک شپې ور دې بار بټول نو عملګری ما سره چې تر لکا سي ګرځي ورازه کار کا بس هغه لاله مکربانو کو پاږی کې مې ډیګو غستو غټو دا مخامخ چې کوم پروت دی دا د سې هغه لکه دې کوم ټی نه پاره دا غره پاره مې غسی او رو دی روزه کې ډیر چلول ما شاء الله سی پری خپل خلکو او چې کار نه کوم نه چا خبر هغه لګټي ها تاسو چې کوم مزورتیا د مینول ته دم وای خیر چې د خپل باندې تاسو مزورې دا پیدا شیو کنه په روسته لګه بات کې داسې شوی نا دا خدای سي چل شو چې زور کوټه وکړ بس ویلای لګر زیدلم او د سي چلو چې ترګل کې میتلی و مورګل میرا سو پلار مې لکه هغه وخت پلار به کلاچې کوسی ته چلو شو چې ترګل کې مو به تبر لګر به دلته ډاګ ته یال تراو
پیله با جوړ کې بکړو ناستنه راتو کله نه د خپل مخکته وبره واچل ته به تیزه نه چې بکړ به سم چې بیا واپس کوړته ویرم نه کړ به سم نشم د ولیدم به بیا اتر مې واپس را لکه کور کې من خلکو ته قار شو مرګ د ټول ته چې دا څنګه چل دی دا بس وس تاسو اجازه نه تاسو څنګه سداول نو بیا په وخت کې زنه پیدل مو ټیم را نه تلو بس دی مینوال ته زما سپدایو پیغام دی کنو چې چا ځله ما زره وای او د خپل تعلیم سره بیخي شوقي او د تعلیم باره کې به تاسو درم چې زو تلې مشکل تا تر نورمال ګرنه پختنه اسکول ته تلم زمونږ لري کلی کې استادانو اسکول کې لري نو لاړم یو رد لاړم اسکول ته لاړم بس استادانو راتویل چی ستا وخت لري اسکول مره دوسه خو لګ گزه ور کوټم پاک سی خدای منغه لته سی کالون پتوس نشته کلس دورس دغه شم او پس را وشم ستا اسکول وخت لري نه پاس اسکول زما دون ش وخت کنه کله ځه هر شو دا وړ روان غړ سره دا کم خون چکی د سر پرلی خواو ناراضی خاص تام لک شوق پیدا شي کاش زم داسې وې او ډیر ارمان نه لکه او د شمال لري نو منګ بار بار په مختلف پرامونو کې لکه د تعلیم والی سر پرامونو کو چې تعلیم عام کوي په خويندو په ورونو باندې تعلیم ډیر ضروری دی رڼا دا بنئی دا نو تاسو سګنې د کم پرامونو چې چلي دې بار کې سوای تاسو یا ماشالله دې ډیر ارسم کې کار کړل کوم پرهات به تمام ویل دا وران سر یاد به ورته دی خیره هغه لیک چې مرو شو هغه هغه وخت کې لکه پرهات به یار سره خبرو کوي وای زیات خلکو ته پته نه کوي دوباره بیا که اوی اسلامي هغه زما سره نه ګرځیدو حال ته بیا وړي هغه بس لکه ولې مسکالونه راغلي دي نو هغه زما سره نه ګرځي چې بیا ما ورته خبرو کړل په دې شمال پروګرام نه اوریدو نو پلاړ یو ته کار شو بیا ما هغه وران شو لیدواله کرکټ کې بازیګر ټیم وست لکه زما ورته نشته ډړو زما سره چا کوم دوه ملګری دی واجد دی او دغه نجیب الله رضوان ورونه دی او شچالوم د صدام حسین لمیره ګوسم دی هغه ورسره ډیر مینه کې گاونډیان دی هغه بالکل مالک خفقان ته نپری دی خوشالي را خپل انجام کوي جی صحیح کوم ضرورتونه رستا سو د ژوند تاسو په دغه کاروبار کې پوره کیږي پیسې خرچه برابرۍ شکر الحمدلله وسره سره جب کې نغدې غره 3000 روپیه راځي 3000 سره وي څنګه سره قرض مرخونه کوي نه رضا سي وقف زرب ما مور کو زرب نه ما نه 500 راګي ساتره ګورمال اکرم بای سو کار شتري ولې دا بعد راکا ګو د خیر ان شاء الله یا رب زه پروام نه بعد به راکا ګو ان شاء الله جمعنه تخت وخت کلا نه پټ شو لاړ نه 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 پټي وزا وزن ګيري کنه وي ګير او شیر ګير کس خبره کوي لگا نو سم الله رو لگا دو ام نارمل انسانانو لکه تو سګیل لري یا سمانه غوسه درځي لکه چې ملګری سره شیر میړو کی یا س پیغام ورکي یو خو زه د خپل کلیته سپیشل د زړه کوم نه دا وایم چې زه په دښتو باندې مار پلا لسنه د منسته د دښتو چې ما کوم غټ کلی دي تاسو به منوال ته پلا ویني د دې سبا لاس ټچ کلی چې دې کوم وخت کس لاس ټچ کلی لکه د سې دا ور روان ولیک څنګه په لکه ور باندې خبر وراله بل څه دې سي بو جانم ته دې وخت ورې دم راخه پکې دا مې سې زو د مينې غټ کلی شو کوم شرور مې د پزلې جوم دي هغه لکه پلار مې ول وړي ک ان ما برخت ټول ور کړو اول کوتر ساتل به کوتر باندې دریکل بالکل تاسو چې پریخي دا خو سنت طریقه مطلب یا ټول پریک دی مطلب د کوم چې سنت د اسلام کې جایز طریقه را تاسو شان پریخیری دا سوچ تاسو څنګه راغې دا پور کوټوالی کوم دغه سیده وخت نه پریخیلی کنه وسم چرته پریخو دا یاره چانه متاثر شوې پرې مخو د کسنګ نه بس دا وخت نو سی اراده ورته کلمه وخا غو لکه د سی پته مونږ ته نو چې غټو خترا ډرامې مرمر او چې مونږ دینه ځدګ لیکولی د خطر غټو در سره مونږ غټ خټګار کلو وسه شو اقو دخل ما وسه ولا کلی دی پیل ساده صحیح جی خاص تاسو لګه ویختو سره ډیر شوق دی چې به سټایل می برابر وینو ملګری چې دې سره ګوت ټچ کین غوسه درځي نه بالکل دا خبره دي صحیح خاص نو څنګه دې ویختو تاسو رضا سي بخر وړ د تاسو تیلو دکان نو څنګه تیل مل سومره تیر کوم قسم نه کنه کوم قسم تیلو د استعمال وې دې لپاره شرشم تیل خصو چتیل ماشالله سوچ تیل نه کاروبار کوي کاروبار کوي څنګه د ورځې سومره تیل خرڅو دغه د سی لکه ګاړه یو سوده کې ډک واسو نو خو یو سوده کې په دکان کې د سی لکه دکان بازارو ته ورسېږي هغه کم ګاړي ولا چی هغه کته چرته وي او شپه ولا لیم د نیک می دا غوړي نو تاسو سره په دکان کې ډیوټي ورکوه ځل کې دکان کې ما اشتیکر بس په دکان کې سومره خرڅوي خلسي کې کنه خرڅي مله سی گزاره کوي د چا خبر ویلی د غوړو د دې چانه غوړو د دې نه غوړو سی پاسه پوری کوم او سٹارټینګ پاس کیږي ها شکر الحمدلله ها او د شمال ریډیو کم پرمونه دي چې لکه په کم کم ټیم کې اور نو دې ته پوسټ پر دوباره ورسته کوم ورسته بر ازو دا چې ملګری سره ډیر دی بیا کې لکه ټیک دی ورسته راځو دا بس ام جد را سره موجود دی او ام جد طرف ته برازم چې یو لاس نشته دی زموږ سره د معاشري په دې سپیشل خلکو کینن دلته جی د معاشري سپیشل کسان د معاشري سپیشل خلک چې کوم دی جناب مازوران رونه ډیر زیات قابل قدر زمونږ د پاره جناب ډیر زیات قابل قدر تاسو ټول لپاره قابل قدر دی هغه مون سره جنن شپه ګرونه موجود دی په دې پروګرام کې را سره میلمانه دی په دې سپیشل رنگونو کې مو ته ټایم ورکړي او د لری پرتیو سیمه جناب عطا الله
چې کوم تاسو ښکاری دا تولاس بعد میدان ځانۍ کلی نه راغلی د کوزدیر او چا سره چې خبرې روانې وي دا جی د کوزدیر ګوسم سیمین راغلی دی او ډېر زیات قابل قدر کم چې پکې سینیر دی اکرام الله صاحب د لغړۍ نه راغلی لري پتی سیمینه امجد صاحب د چنګازو نه راغلی دی او محمد صاحب دا جی د انعام خورو چینګۍ نه راغلی دی او رضوان تنهای پخپلې وای مړه کم ځین راغلی تر رضوان تاسو راغلی زو لوي مامون طرحو کې اوسیدون کې مودې وخت شما سٹوڈیو کے ناستے چاچا سارا ناستی چاچا سارا ناستی اکرم خان فرحاد رضا صاحب دنور ملگری دنور ملگری دے ٹو مینا وال درا صاحب نو دا جناب من سر پر اسپیشل خصوصی نشریات کے اسپیشل دے معاشری خلق پرنگونو اسپیشل پروگرام کے موجود دی نو ما راتم اگ طرف تا فی الحال سره ټایم زه نه پوهېږم چې څنګه ورته ټایم ورکړم او څنګه څنګه ټایم ورته ورکړی شم خو الله دې وکړي جناب چې دوی سره دغه ټایم ښه تېر کړی شي او د دوی خبرې پکې واورو د دوی هغه رای پکې واورو د دوی هغه ګیلې پکې واورو چې د معاشرې نه جناب ګیلې دي د دوی خلکو نه ګیلې دي چې هغه ګیلې په ګوته کړي په خپل د دوی خلینه به تاسو وري نو امجد صاحب طرف ته راځو امجد تاسو ته دغه مسله څنګه راړه جی دا مومان دی ګیس راشه مې ته نه ځل خا ګیس چا دلو سلندر چې کور کور کی وی ہاں جی صحیح نو لاس اس پورا نشتا نہ نہ بل لاس لگی لگی بن نہ کچھ کٹ دے خدا بن نہ کچھ دیکھ کتا کٹ دے صحیح او وہ سس دا مسئلہ رکھنا مخ کنا نہ بس دو کالے وش خد دو کالے وش دا څنګه لکه ګیس ډیر ډک شو کو نه لیک وغیرہ کې د اور په لګي د هغه بلاست دځي وکړو گرم شو منگا چای گرم ہو لکا زب خپل سٹوڈنٹ ہمی ما نحم کی سکولو ما نو کم زگی چای کور کی چای گرم ہو لکا نا اسٹل کی چای نانا مرسا کی مو مرسا موالو سکولو دوانا موال شپا مرسا کول بیسار کی سکول لطلو آو اخ کی زو وم کی ما وست دا ہم کی ما نو آغا وخ کی بے یو کال نمیس ہم شو نو آغیس استا لاز داو شو نو بے پا وخ کٹ شو کنا بے روستا کٹ شو نانا بے پشاور تلالو تلالو شو صحیح اوس پسو کلاس کې سبق وای اوس نه هم کې اوس نه هم کې صحیح او پرشن هم دی لکه لن هم تشوي ختم نه هم تشوي ختم نه اوس نه هم تشوي اوس د کچې امتحان اوس شروع دی اوس صحیح اس چرته پوزیشن خو دی نه دیغهسته په کلاس مخ کې کلاسونه کم چې تیر شوی د څلورم کې مخ استه څلورم کې دیغهسته سوم پوزیشن هغه سو جواب چې تاسو پوزیشن واغست اوه کې منګه لکه مدرسه سي اوس دې څلورم نبر منګه هپس کول لکه ساخو دا غن مخ کې منګه نظر کول نو سي مونږ اس دا ډیر نو هغه کې منګه سکول مهنه ډیر کول نو پوزیشن ما غسته جی سوم پوزیشن دې تر لاسه کړو اوه کې منګه دویم پوزیشن غسته دویم پوزیشن نو سوم را خوشاله وي بیا ډیر زیات خوشاله اوه د اول نه په دغه سکول کې کنه وسوس لکه سکول بدل کړی دی نه نه لور منګه پرایمری کې به وې کنه ول لور شنکوټ کې شنکوټ کې اتم پړګی دی ها ها اوبه چې پیزمال ته ور شنکوټ کې نو به نو بارشته به نه تل تل ورو بار نه ات کې او سکول کې اوس ته پن هم کې سبق وای وای ها جی ها ها نو شمال لیډو د طرفه چې کله ته پیغام ملاو شو چې راشه نو سمره خوشاله وي ډیر زیات خوشاله شي ډیر خوشاله وي خدا پختنه خو تاسو نه مخکې ما کړی و او د دین علاوه تاسو لکه کم مازورتیا چې دا کنه اول خو صحت منوي نو سونه کمې محسوسه لکه تاسو لاس کټ شو ډیر زیات مس صحیح تاسو سره خبرې روانې وي ام جدلی چې تاسو د چنګازو سیمې سره تعلق لري مستر راغلی په سپیشل پروګرام کې را سره ملمانه بخنه واړه ما کړم چې برا پس مایک اپ کړی او سره په کله کله داسې کیږي بالکل نو تاسو سره خبرې روانې وي ام جد سره مونږ سره جی د چنګازو سیمې ملمه دینن پر سپیشل رنگونو پروګرام کې پینزم ملمه چې مونږ سره موجود دی جناب سپیشل رنگونو پروګرام کې ډیر زیات قابل قدر اکرام الله صاحب چې د لغړی نه راغلی دی اکرام الله صاحب ستاسو خو عمر زیات دی ستاسو دا کم مسله چې تاسو ته دا ستاسو د دواړو سترګو نظر چې نشته آیا پیدایشي داسې یک روستو سمسله جوړه شوه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه خو مخکې ټیک ټاک مو خو برابر مو بس هر کار روزګار هم کړی دی پلاور کې مې ګړی هم خرڅ کړی دی او بریوند کې مې نشوار هم خرڅ کړی دی او دا کلونه ملونه دا شنه ټول خرڅ کړی دی بیا دا روسته بیا گاڑی کی کلینڈر ہم کولا ہوگا کلینڈر کی بیٹری ورشم بیا میٹری وری کولا خلا اول میں غائی خی پاس تیٹر ریٹری وری کلا دا کولا و بارا کانا نا طرف بنا بدا خطور لے داتے دی طرف ہم تلی لینا دا گاہ خی ٹری وری میٹر کلا دا گنا روشتا بس بیا موٹر تا وخا تلما بیا موٹر بانی ٹکسی کولا دی پاٹک کی آڑا واقعی دی
انقلاب کې بس لکه موږ دا انسان د شو شهر چې یو زه سخت ویني چې زبر بلغه لار را نشه مکان خو نکی یا نکی کنه نو بدغه انقلاب کې با کله پښین کوټ په لار او کله په یو لار بل لار بتلو جی خپل هغه په خبر تا څوار لګم په طریقه را سوالې کنه او څوار لګم په خبر ته ولا 400 ډېر تم ټیکسي کوله جی نو بل ورځ د ورځ وا مازیګر اسی قسمت خبر راشي زمون د کلی او مرګره مې ده اساق نومې ده ډاکټر دیوس په دې هسپتال کې ډیوټیم ده جی د شپې ډیوټي او هغه یو مرګره مې بلل نو سار کې مناره والی بل غړی بازار کې د په خبر ناره مولم دوه قسمه سره برابر شلو الکه بیا نور نو بیا هغه روان شوم خو هغه سخت انقلاب 2009 بیا د بازار خر ترالو دلته یو ډېر کوشش وکړ د سرلوخو څو مزه ونکله بیا د ټانکۍ مارکیټ کې لاړو روټۍ مو خړل او ځان مرابر کو بیا ماته وچ کو داسې دوک په دوزوم نه نه ده خو وسه څو کو کنه ما زبر د څو ک تاسو بل غاړي دوه خجو زبر بیرته واپس کور ته لاړ شم بیا د غزا کې دا وټل هغه مخته لغه اړه کې د غزا کې هغه مخه منس کې کیبرینه او کیبینه تاسو رانکلی دیو هغه سی هغه کولا د غزا کې مګال د ټیرونو د ایمان وینځل او پاک را پاک مکو د غزا کې به د غلشتانو د څورلې بخوې د غلطه کې دغه شمه بیا په جو هغه مخه جو د شندای مولا پورې په سلو پای هغه د شندای مو کې کوشش کو او به مې هغه پورته روان منه تش خالي روانو ما لا په دې خار دې اډا کې دې مارکیټ کې دنه ګل زاده جوړ ته وي تاسو پیژنې کنه پیژنې جی داغه د صابونو د وړو لکه غټه دغه ده دکان دی نو هغه نو پینځه کارتنه ماچا سو یو پینځه کارتنه لاس کارتنه صابون نو سو وخت ما تل غړکه په چوانه خرج کما کنه حالت به شي نډر په ګرام اتل نو بس هغه به دې سمو سو وخت سره سو د نوټ ډیسکاونټ کې لاړ دګنس کول او خپل خوځوي خاندل وځي به کنه چیرته ونه ویل ځه به پورته روانو بس په دې انات کې نشو ته بای پاس نشه بده نه پام چې د غزا کې هغه کوپی کړه خټان او اسمه جوړ شو یو طالبان په کې اوسېدل د غزا کې او پکې به نو په دغه غزا کې 12 لکه یو طالب ولاړ له او دوه اسه کسان دي یو د تر خو د اسلام الدین نومي چلم چلم توي لک ټریکټر چلی ټریکټر ډرایور دی نو یو هغه یو د طالب او د تر خو او دا قسم نه پیژنې دا رضوان او یو کس بل وغه نه پیژاند دا درې کسان درې جم ته ولاړو نو زه تش تر ورلم غاړي کړې نور څوک نه چورلې نو بس د لمونی موسم وو نو بس غاړه مې خوده چې کور ته ځم اول مو وسويسه نو بس دا مخکې دا من دا ځل نه مې و طالب وو دا لې شټر و خوته د شاته شټ کې غار نور کسان را وختل صحیح نو به لکه غاړي کې لکه شټ پروت او وخت کې شټ راوته نه ولستا پاننګو کې دا چا د وینې رنگ دی نو دا کې شټ ما پټ په غاړي ځان ساتو پد برا سو چا خبره په برام ګرځاو دا لا ټیپ کې پروتو نه دای د شور دی کول ما دل جستار مده غنه د ما تر وخت سب دی ګیټ کې غتای په غتا کې مې کې کوستو بیا نور روانو بل بل سنشت مال نه د غزن خو د خلکو زما اور د میډیا ټیشن ده کنه خو لکه ځا جوړ مسنو پور تر وانو بس غا نور خبره ترې مونکلې او روانو بیا د برک لمړ نه وخت نو خس پټ کې بس گاډه مې تیز کو د 112 سپیډ کروانو ما دلته را باندې چې د غادر د ولا چینه د قلی دغه کې په سپیډ کې موږ نو څلور دلې دي او نو مې څو کتلې دي بس په سپیډ کې راځي وښو یو کلاس مې واردو د کلاس بیا ځان خبر شوی نه بس به لیدل مې ستاسي نو بس هغه مخکې کاش کم ناسو نو اقي وشتو او بس لکه زو ولا کېدم وسه نو بس به نور نه خبر شو گاډه تل د باروسه څنګه تل او بس بیا ما باندې بل دل غړ بل ټیکسي ډرایور د شازګ نه مې ده وسم یي اگر باندې غله نو زما غاړي لمبر ته کتلی نو به غاړه ودرول نو بل کا طالبان را کوسکره پس مکه باندې سملوله وزل شته غو پاسه دسی درا ساوې پروتو ونه یینه نه مې دی صحیح نو غاړه کوسکره مو به دې کار تر وړو مخال کې نو واخسته دې په خبر ته وړو په خبر کې یو هسپتال ته بل هسپتال ته فوچ دې دا د هر ټولو لولې دې علاج لکه ګران دې او دا غټ پروفیسوران غټ تر ډاکټران غواړي نو بس به حساب سره پروتو مو لکه به احتجاج هم کله روډ هم بر کله خو مزه نه کوله به یو کس ته ویل چې لکه د په خبر کې سپین جمعه ته د اخواته یو ډاکټر جواد کندری مې واخاله تل چې ارزونه پیسې لګي خو مریض نه اتم ورځ د علاج نه کیږي مریم نه کوه هر طریقه کیږي هغه ته ویل چې لکه بس پیسې مې شي تم ضرورت نشته خو لکه ډاکټر ګرګاټ کې خټک پلازا ته عقل ته ورسې بس بس دې بس ارته به سرکاري مو شو ډایرک به وشي په ځال تر وړ ملتا سیر سی والو صحیح نو غسی سیر سی والو ځواخستم نو بس ډایرک نه نشتم بس ډایرک چیرې نه نشتم څلور نیمه یا 15 غنټه ما باندې کته کلی وځما داس په ویم لکه خراب شو یو داس مخه ډوګي هم خراب شو دا جابې هم ختمې لا خلاص ما وښه لکه مخې رسته شوې لګه نو ډېر لکه سیریس مریض ما
هغه اپریشن بیا وشو، لکه بس بیا یو بل ته مبارکین ورکړې چې لکه په ژوند کې دومره غټ سیریس مریض لکه راغلی و، لکه اپریشن یې کامیاب شو. نو بیا به چې واډ کې نومړی به رانتلی و، عدنان نوم و، یو قیصر نوم و، او دوی ورته جواب کړی نوم و، نومړی به هغه کویل کرامه بچیا څنګه؟ نو ما ویل خیر مه ډاکټر صاحب تاسو خیر وایي، خدای هم خوشحاله کا. بیا یو ورځ نیمه بعد د ما ډاکټر صاحب تاسو ما ډېر خدمت کوئ او ډېر احترام به کوئ، خو زما دا ارمان دی چې تاسو وینم، هغه جواب رانه کړ. بیا بل ورځ بیا چې رالو بیا ویل کرامه بچیا څنګه؟ ما بیا ما ډاکټر صاحب ستا دیدن زما ارمان دی، بیا هغه جواب رانه کړ. بیا په درېیم ورځ ماته بده ویل، ماته ویل چې اکرام بچی داسې وکړه چې موږ هم مخه پکوه او ځان هم مخه پکوه، ځکه چې تا لا چې دوباره زندگی الله درکړله، په مثال د مړو وي هسې دوباره درکړ الله سار تله ژوندی، تاسې موږ هم مخه پکوه ځان هم مخه. خو بیا ماته پته نه وه چې زما سترګې نشته. نو بیا چې زه کله اووه څلوېښت ورځې بعد زما په وشولې او زما نه بیا ټانکې مانکې کوله وکړې پټۍ مران درې کړل، ما بیا چې داسې ګوتې وویلې نو تا سترګو ځای نه مې داسې قوتې وباسې لکه سترګې نه وي. بیا کور کې ما ټلیفون کوم، ما بچ ضرور یم، بس ما ته تکلیف نشته، زه ټیک ټاک یم، لکه ما کور کې دا الله ویل چې زه لکه مطلب دا ما سترګې نشته. نو بس بیا چې زه را ټیک کړم، ما کور ما ورته ویل چې کو ته ما به حل کو سوار لید از ما سترګې حل تاسو خبره کوم بیماری به تر کړی ولا که وچا ټانټه شوم ډیر کمزور شوم سترګې دا زینه می قطر لیدل. نو بیا ما په اقرض باندې چشمه برابر کړل او چشمه ما پستر وکړم، اقرا د نن راز ما یو لسم کال زده چشمه د پستر کومه لکه زر نوم چې ما زوره ما بس زخ ما پروغه که زنه کور کې پته نه لګی چې نه نه ته خو لګی اوس پته لګی دی ټول دنیا ته لګی، خو د اقرا نه ما د چشمه پستر کړی دي او زه چشمه پستر کومه لکه وز دی ګړ کړه زرات لمنو ما دا درې کړی جته ګرته دي، خو د اقرا نه چشمه پستر کومه نو مې شاته سوال کړل نه کومه او بس یو درش په الله ته وجړل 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 چې الله ما هډر خسته عمر تر کله د پسپینه جامه کې خو مطلب مزیدار کنه ته یو الله کال راځي ویل ش پشتر تازه کنه نو غل ش پشتر تازه عمر تر کله خستانه ماشا الله پاکه زه خو چاته لاس نشم نیول او مال ته بس هر طرف چې ما بانو ذریعہ روانه کی نو څلور شپه ما الله ته وجړل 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 به په زب پنځم ور سار کې مار کوټي بچی د سلمبر په لمبر مې ګرځي چې زه راو ته منو ماته یو د فوجانو گاړه ودرېدا چې ودرېدا ویلې دراو زور لمه سي ماته ویلې چشمه وتارو ما چشمه درکلې ویلې آی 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 یا کو کیا هوا مال سر یې انقلاب مې هم قیاس در ګولې لګې یا سه وګیا ما دا خبر ول کل امر پاس ودرا جانو بس پر باتي باقی باتي ودر کرے گا بس ما خلاص سوال تراشه بیا غا سلیم کرنل بتوا بیا تاسو کوم ګټل چور لمه چې زیات ښن غوښته ما دغه مينوندې بیا ځدن پرې کوستم ځدن ورلم بیا ځان سخپل کورسې کینه ولما او بس ما ته ډېر احترام لرم کوم ماشوم بچلې بسکټ او چای او جوس او مالم چې ډېر مینه مدار لکه کڅنګ جنا لن تاسو وکو کنه جی تاسو نه ډېر خوشاله ما خوشاله شي بس ډېر ډېر احترام لرم مینه راکلا نن زمونږ د ملک ډېر سرمایدار او ډېر قسم قسم خلک دي خو غریب سړی نه شي کار کوي لکه سړی چې ناول یو یا ګندای کنه نه خینه ته ورونه مشران الله پاک دی د چا یو نکم نه کندم ما زور کیه به دا به کارته ډېر عجبه کار دی کنه بیا هغه ماته ویل چې تاسو بچی دی څنګه ټوله طریقې ماته ویل چې یاره دی لغړی مطلب کوټه کې دی رامو خپل کور مې نشته لرو په ټایم راسه نشته لرو دغه ډوري مې کوله دغه مې پېښه وا او دغه تنخواه مې راوړله او دغه باندې ټیم تیر وو وسه لکه دا مسله رااله وس نور بس الله شتره بس الله رزق راکې الله بس موږ پیدا کړی وو الله رزق راکې نور څه وسیله نشته ول بس اپ خو په کرنے خراب کو بس جتنه خرچ وګه او ام دیګه بس الله دیګه ام دیګه بیا هغه مې چر مال غټه بوره ولا او ټیم غړي او د دال او چینه د ارڅ گاڑی کړتلو اره پهل به کور تر وړل جی بیا کېدا کېدا تقریبا 22 میاشتې وشولې خو دا خلک وګدار خو وې کوم جی جی بیا هغه ته 22 میاشتې وو بیا زماره دی حکومت نه زخمیان روپی وی هغه مړ مال ای چانه کول ډیر کسان ته ویلې موږ نه اخلم کنه خو لکه ای چا زما خبره لکه ونه مانله بیا بل ورځ زه جماعت منځ کور وه ته مزمن د لغړل لرسته ته پټک دی اوران او مخ وساس کله د مخوران هغه ځکه نه سب خل ذکر مې کوو مجد الله کین رااله مسیل کرام اکرام اذا راو چې ورلم خاله مسیل سلیمش خرمش راځو سب سے بڑا خدمت بتاو مال سب سے بڑا خدمت اپ کر رہے ہیں ہم اپ کو کیا بتایا اپ کو ولنا بڑا خدمت بتائے گا تو ہم جائے گا نہیں بتائے گا تو ہم نہیں جائے گا ماشاءاللہ یار بس سوچ کے پریوتم چتا اسے تا چوا ما سو تو غیر او سمان نم پدی بدنام چ ما سم خشر کی دا طالب ہو کنا دا روزان به پیژن مندوزل مندوزل به توکل بالکل بالکل پیژن لکه صف حق بدنام ما چې دا خلق دې لګ دا بوی ډر ور دی کنا زه خو لکه خپل ځان دې ډر ور ما نو بس هغه چې ما دا خبر کړی ما سوچ کړل ما سر لکه د حکومت نه زخمي را یو لکه روپی تاسو ما تخشه ولې معمولی باته بڑا بات بتاو بس مال یې مار دې بہت بڑا بات بس سر لګاړي کړو ولا مورای وستر دلته او اخی پراموش ته دارو او بده زه را وستر ول چوس کړ پټا پټ کام کړو به زما خدمت غاو به بل ځړ څورا ځخ بس خبر شمه د دې خلکو دا وروري او دا مرګرتیا یې سنګړې وته هیڅ ترانت لاو بدلی شو بدلی شو بیا ځنت لما بیا ځنت لما به ما ته والته بل اول سپیدارو هغه ما ته چې کرامه ته خو ګورم زما زوره ته حقدار ته خدای بنده تراشه تاغنه بل خره غلې
ما د چر زغره د فل خلو ویلی وزدی بل نشم تل ز شرمېګم ول ته څنګه شرمېګ ته خو نیمګړې سترګې د نشته خا اغه بل به دغه کرن لاغله خانی پلا نه نو تصفاتو پختونو بیا زلا خپل ورلم بس چې ورلم ما ول چې څه خدمت ده ما چې سبا زغره خان معذور مو دا حساب د ټول خپل بیان کړه خو هغه بل کس لاړ او تل تبه جنرات لمه درته چا ول د پختون دغه نه خله او راش اولاد ما زرال ما تاره تبد قسمت ول تول رات لیکنه پر ته بخارم شو غسم شو اگر راشن زما بیا سٹارٹ شو بیا ته مودا کیدا کیدا بیا غم لاړې لاړې بیا بل چرال قبل زما خبره بیا ونه مان الله چې وینم الله بس الله پاک د دنیا کې بس ار ان شاء الله کو فکرو کې کنه نو تل زر مخلوقات ته څوک دای څوک تل زر قسم مخلوقات دای ټول پټول ته الله پاک رزق ورکړي ګرخه صرف انسانان د نو کړو د مزدوري کوي نور یو شی دغه یو بهانه بیا ټول ته الله پاک رزق ورکړي بیا بل ما خوستان ما امن ریډو چل لگاو دا وخت دا شمال نو صحیح هم لگاو ولګاو یار سړی کې پنجابۍ کې خبرې کولی او خلکو تر ټلیفون نه کوي یو ځمون ټرانسفورمر په کوڅه کې نشته دا بل لار ولګاو چې کوم باندې پیری به ګارو دي دا ته ماف کوي ما ریډو ورته پاسې لکه سیکټر کمانډر برګډر خیدار صاحب دا وبکی جی دا وبکی بس ما ټلیفون دا واخسو جمع یو خنی وو کمیس په خلو او دا ملاو بس تش میتاج براله موکل خنی و میکدا و بیا براله خو ډیره خاري موکل خو الله پاک کامیاب کلم جی کامیاب شوم بس ټلیفون ملاو شو دل جانو صدا مرګره بس خبرې مسوک له السلام علیکم سر کې اله ټیک ټاک به مت خپل مال 33 سال عمر دې ترونو بچی دیو لکه دا قشان ډرور مو دا ټوله قسمه ته حق او سچ بیان کلا بس هغه زمالم برولې کز ما نوم لیکو یا مال کور تر لازم ماشه ملاقات کو او زف مل وټه په لمه ستاسو قسم خدمت نو الله به کوي زف کوم نو مال 10000 روپیه ما حنا شروع دخل ده او الحمدلله الحمدلله دنه تاریخ برته ملي اوس پورې ته ملاوي او خوشاله او بچی مو سکار روزگار کوي اوس الحمدلله سی تاسو بخنه غواړم خبر کټ کوم تاسو سره خبري رواني دي تاسو د لغړی نه راغلی تاسو خپل ژوند من سره وایو د خپل ژوند دغه څنګه چې تاسو ډیسیبل شوي یا کوم دا اوس چې کوم تاسو په کوم حالت کې چې څنګه شوي هغه تاسو موږ سره تفصیل نه وایو تاسو سره خبرې روانې ډېر زیاته بخنه غواړم زموږ سره د سو مشرانو د طرف نه کوم اطلاع چې راغله چې کوم معذوران څومره راغلي دي دلته بهر تاسو خبرې چې ډېر زیات راغلي دي نور نو تاسو سره خبرې روانې وي دلته هغوی ته به هم ټایم ورکو غواړو چې دلته کوم راغلي دي هغوی ټولو ته ټایم ورکو بیا دا ځنې پکې د لرې پرتو سیمو دي نو دې ته بیا مخه کو د خبرې به ورو موږ سره جی پنځه شپږم ملګری چې کوم موجود دی د معاشرې اسپیشل خلکو کې چې د هغوی نوم راځي او موږ ورته بلنه ورکړې ده موږ ورته دعوت ورکړې دی را سره موجود دی عطا الله صاحب چې د دیر میدان ځاڼۍ کلی سره تعلق دی هغه را سره موجود دی عطا الله ستاسو دغه ژوند چې کوم تیریږي تاسو قدرتی یعنی پیدایشي داسې که تاسو وروسته سمسته جوړه شو خطا سو پیدایشي داسې صحیح عطا الله راغلی په شمال سټوډیو کې موجود دی سمره خوشاله ډیر خوشاله ډیر خوشاله او چې تلاته کله اتلا ملو شو پرون ملو شو تا چې ملو شو نو بیا د روړ ته دی ول چاته دی دلته چار واستې لکه مرسته څه چاوکړه یو مې سلور دی یو مې سلامانه ځای دی ښا نو هغه س نه ول دته چې مزه یا لاړ شه داسې خبر خو ته نه کوله ډیر خلکو چې مزه ډیر خلکو چې دا ما خپل د چې کسمنه ښا عجیب تاسو مایک ته لګو ګلاب نه دي شي مایک کې وخت نه الله خو مسله د زو خپل پروډوسر سیب ته ویم ک تاسو مایک کې تقریبا چې ل اپ ته زما چې سم خیال لذي نو تاسو مایک کې لګ شان مسله تاسو आवाज چې کله برابرۍ کې زبا خپل اوریدونکو ته کارګزاري بیان کوم ردی او اوریدونکو جناب مونږ سره نن په سپیشل رنگونو پروګرام کې سپیشل خصوصي نشریات چې زمونږ کوم دي هغه کې مونږ سره نن په دې پروګرام کې سپیشل خلک موجود دي د معاشري چې کوم هغه خلک چې اغوي تا کوم نوم ورکړې شوی دی د معاشري د سایډ نه د دې کلی ولست سایډ نه چې هغه جی مازوران خلک دي نو هغه ته مونږ سپیشل ټایم ورکړې دی سپیشل رنگونه پروګرام خو کچا اوس ریډیو ان کړې جناب نو تاسو کتلې هم شی مونږ په فیسبوک باندې ځکه چې د دیو دغه راتګ د مو ضروری غنو او دیو ته دغه مینا ورکول یا د دیو دغه دلته راتګ دغه ستونزې تیرول دا مولګه شان مونږ سره احساس نو مونږ وی چې یرا د دیو دغه مینا چې کومه ده چې دا ژوندې وی دلته کدیو بیا نه پر سې اکرم سي نو دا په دې شمال پیج باندې د دیو دغه چهرې د دیو دغه خبرې د دیو دغه وینا د دیو دغه پریاد دا به د اوریدونکو لپاره اندر ریکارډ وی مطلب
په هر ټایم کې کتی شي د شمال یوټیوب چینل باندې او دغه نه علاوه په فیسبوک باندې ستاسو دا پروګرام به موجود وي. که هر ټایم تاسو غواړئ چې موږ د خپلې خبرې واورو، موږ د خپل تصویر په خپله باندې واپس وګورو، نو تاسو به شمال یوټیوب چینل ته لاړ شئ، هلته به جی وزٹ وکړئ د شمال ریډیو، هلته به موږ جی سبسکرایب کړئ. ځکه که تاسو موږ کله جی سبسکرایب کړئ نو بیا به زمونږ نوي پروګرامونه کم چې نور راځي په آینده وختونو کې، کم پروګرامونه دي د شمال ریډیو چې اوورآل څومره پروګرامونه دي، هغه ټول پروګرامونه تاسو جی موږ په یوټیوب چینل باندې هلته کتلی شئ او تاسو هلته موږ جی جوین کولی شئ. حجی عطا الله صاحب، بخښنه غواړم ستاسو مایک مسته ستاسو ته یو ځل بیا هرکلی کوو. څومره خوشحاله یې چې نن موجود یې په شمال سټوډیو کې. ډېر انتهایي خوشحاله یم. نه انتهایی خوشحاله. او انتهایی تو خوشحاله. اسه شمال ریډیو ته سمره ټایم ورکه په خپل کلی کې سمره او ری څنګه دی واورې د پاول زل لګدا ز 2012 نه ورمه 2012 صحیح څنګه دی واورې د پاول زل لکه پاول زل لکه من بل چینل مکوت کنا لکه چې تقریبا د سحر پروګرامو چې ما او دا کو ته بیا بیا دا نه مارست بیا شمال کتل دی لکه عمرې د بار ما بیا شمال کوت او کم کم پروګرام لکه بیا کې د دینو نړۍ ز سیوا مینه وا. ها ها نو په دې وجه زه ګورم شمال د سمره ټایم ورکې نشریاتي سمره اوري تقریبا د دې مازیګر یا پروګرام دی رنگونه دا ډیر زیات اورم. او سو وجه دا وخت پاره غو ودنې څه چلی لګا بس هر څه لکه دا ټایم دی لکه دې درې وجه نه دا وتم نو تر مازګول له سپروتي په میز باندې کنه. ها ولینا ها ها اتولا سه بولی رنگونه اوري څنګه اوری ولی تاسو چې اورم اکثر ولی اوری نو بس پدې نو کې مې د څه د کس هغه حقیقت ویلو منی الله هم راځي کیږي او بل لکه اکثر هم چې اورم دا رنگ نه اورم. نو په څه وجه خو خيږي لکه راز صاحب دا مطلب دی تاسو دوانو منی دې باندې مې خو هیږي نه خاص مونږ خو دې خو هیږي دا او د راز صاحب چې په کوم خبره دې خو خدای زما کې خبره ته یادې لګه رضا ته تاسو دوه خبرې خو لکه ډېرې ښې دي کنه زه به دغه تاسو څه ویم کنه زه به تاسو کومه کوم زه به ستاسو نظر خو ښکلې صحیح خبره خوشاله شي. شکریہ اسومره از دکړه ته وګړه چې تا جون کې دسی یو خبر لکه ریډیو نه تاوریدلې او استاد جون کې بدلون راغله کومه دسی خبره دې ذهن کې شته لکه اوس خو په دې حال مې داسې ذهن کې نشته او خو لکه ډېرې خبرې دي بورا دي انسان تبدیلی سره راځي اوري او ډېرې لکه دا هم زمونږ د پاره د یو مدرسه ده یو سکول هم دی. او تاسو دې ډېر په هتر لاسه کړی ها اسې کله مو ته موقع نه وي درکړې پروګرام ته مو نه را بللې ګلمه پیدا کیدا زمونږ انا ولې مين نه پیدا کړو بیا خو دې نمبر راغله او چې بیا دې رنګم نه کړل نو چې کله موږ ریډیو کې چې شمال ریډیو د هر چا ریډیو ریډیو زما ریډیو ستا ریډیو نو څنګه هغه کې څه شک شته کنه نه دا بالکل حقیقت ده حقیقت دی حقیقت دی بالکل اوس خو دې لکه زړه کې دغره لګنج دا مزمود مزوران ورونو د پارم دی او کنه چې نو مده غلې نو ما بوله چې داسې کاپ دی او چې رانه مون نه دقیقات دی حقیقت شو خوشاله شي. صاحب سر به خبري مختصر کوم تاسو زه جدا دي تاسو به واپس راته پاتې کیږي را سره شپه نشوي ته خنيش پاتې کیږي او تاسو نه وختنه لرمه په خپل ژوند کې د چانه په خپل معاشره کې د چانه زیاته ګله پیدا کیږي بس ګیله ما خو دې چان نشته او چې دا نو بیا مې خپل قسمت نه ګیله ده نه په خپل قسمت هم صبر پکارې په دې کې د لته شکریا داګه او زه به چان ګیله وکم. اسې د رسا سره دنیا هم سیم په خپل یې داسې ملګری خونی چې تاسو له غاس غب کې چیړی را چیړی لګا غوې نشته ګیله مې خو نه پیدا نه نه چان نشته الحمدلله ملګری سه خدي ها بالکل خدمت صلی الله راضی په راضی درنه په کوم موکو په کوم خبر درل غو سره راضی غوسه مال په داسې لکه چې خاص غوسه مال نه دی خو لکه دا غلط نوم نه دی په دې مال ډېر انتخابي غوسه راځي که پرس کا تاسو ته چې څه نوم واخلي چې کوم کمی یا کمی نوم واخلي شپه نه پاک مال غوسه په دغه خپګي واه په دغه خپګي نو څه شي بیا څه الفاظ خپل نه راوځي یا څه بدوا خو دې مکه خونه نه بدوا خونه کوم خو لکه پاتې منی هو غوسه یې ملګه صحیح کله پیدا کیږي اسی او ومن پیدا کیږي لکه داسې خبره مني چې دا غلط وي دا غیب ګیلن نه پیدا کیږي نو او پیدا کیږي ول نه پیدا کیږي اسی تر اوسه پورې چې څومره تاسو ژوند تیریږي په خپل کلی کې داسې په کوم موکو باندې زیات خپه شوی یا زیات غوسه شوی چې د خپل کلو د خپل کلی چا پیر چل خلکو په خبره په غوینه باندې زه اکثر په دې خبره خپه شوی ما لکه په ژوند کې دا یو خبره مني زه خپه شوی مجسمه بلارو پاتېو صحیح اما لا ډرال استاپ لا پچې دي ډایرکټ ته ویل ډایرکټ ته ویل نو لکه دومره څوک نه جزې لکه لا پلار مهله زور ولا چې دا مال دلوي چې دا
لکه بدق انتهای بدق بدق تیم کومال در صاحب سوز لغلی لکه ما هم چاته ویل نو لکه هغه به انکار کا زما دا ولونه به انکار کا نه لکه به والی سه پوسه کوړه به راوړی کنه پوسه وجل جلد ورغلی دا مطلب بس زله ټول مزوران زمنګ سنورونو خوینې ټول صحت من کی دواګانې کوي او ستاسو به څه پیغام ورکوي کوم چې د دنیا خلتی دوی ته څه پیغام ورکې ته لګا جیسس به دې ته به دا پیغام ورکوم چې چار لمه زاروي چې ته غلط خبره م کوي او بعد رات دوته موایې چې څومره خبره هغه کوي هیڅ سم چاله م ورکوي او نه د نمنګ څه غواړو او دا خبره خو کولای شي دا خو کوي کنه تاسو په یو خولي خبره باندې ښه خبره خوشاليږي خوشالي ته ملي بالکل موږ په خبره خوشاليږو او ستاسو کوم ملګری ګپ شپ لګین او وینې سونه خوشالي ته او نه زه انتهای خوشاله مې کومه څه اوس په دې کې چار چا سم ګپ لګولې څومره ما ملګری او ما ته لګه چې څه مې ته غوښتي دې مې نکړي نه اچې خبره مې تکل نه کوزه ارتلې مې نه کمن لې خپل ملګری دې سمره خیال ساتي چې کوم ساسو نږدې ملګری دې خپل زړه خبرې او سره شیر کې نو لکه زما خپل زړه ملګری هو تقریبا دوري او هغه زما د کلي نه لري دي دا ډېر لري دي نو راځه سره څنګه کې ملاقات چې زو د ست یم مرینګ کوم چې را غاب لا شي نو هغه راځي ځان نه راځي تاسو ته چې دا ودر کین راځي هر ټایم او بیا تیم جنو لکه ما خپل ځان نه راځي تاسو خواته ځان نه راځي تاسو سو به خبري جاری وي خدای یو خبره اختر روان دی اختر د پر مسته تیاریانی نیولې دي ځان له کپړې جوړې کړې جوړوي وکنه کپړې مې هوټل لاله ورکړل دي کم کلر دی هغه تقریبا د یو خل رنگ یو نسواری لاله رنګ دی تاسو هم د جوړې یی رضا صاحب یو رضوان تن هم د جوړې یو ستام دی دا دا کومه کاته زما کړې دی او کنه لم خپل خرچه باندې غشتې کنه چا درته غشتې نمبر دا لکه چې مالم لکه د سی خپل خرچه خو لکنه شته کنه دغه یو رول مې ته هول در سره غلې او دا حنا دی کنه خو لکه مې چرته سوق دی یا څه پیسې دغه کړې نو یا د تزان نه